السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو او معززو افغانانو، خویندو او ورونو، عزت او بریا مو غواړم. هیلهمند یم چې روغ او جوړ اوسئ او هیلهمند یم چې دغه لایو ویډیو را سره شیر کړئ. که تاسو سره ګروپونه وي، که ستاسو خپل شخصي اکاونټونه یا آیډیانې وي، دا را سره شیر کړئ. پس له ډېرو ورځو نن په ډېر درد سره او یا په افسوس سره او یا په قهر سره لایو ځکه راځم چې هغه خلک زمونږ د هیواد د سرنوشت خبرې کوي، چا چې زمونږ د هیواد په تباهۍ او بربادۍ کې زمونږ د سرسختو دشمنانو نه ډېره برخه اخیستې ده. هغه خلک زمونږ د هیواد د سرنوشت خبرې کوي څوک چې نن په ټیټ سر ډېر ذلیل ورځي زما دشمن سره کینی او زما د دشمن نه د مرستې غوښتنه کوي. ملګرو، هیلهمند یم ویډیو را سره شیر کړئ. زما د نن شپې لایف د هیبتي ځناورانو خلاف او د پنجاب د ISI زمونږ او ستاسو د ازلي دشمن، کوم دشمن چې د کومې ورځې نه د ده نوم تاسیس شوی ده، د هماغې ورځې نه زما او ستا زوال شروع شوی ده، د هغه دشمن خلاف ده. ملګرو، ما چې کله ماسپښین لیکنه کوه چې زه نن د هیبتي ځناورانو خلاف راځم، په شدیدو الفاظو، په توندو الفاظو خپله کرکه، خپل نفرت او خپل انزجار د دې بیان کوم د هیبتي ځناورانو نه. زما د نن شپې په لایف کې به ډېر توند الفاظ وي. زما د نن شپې په لایف کې به زما د زړه د درد اظهار وي. زما د نن شپې په لایف کې زما د کونډې خور، د افغانستان د کونډې مور د لیدلو اوښکو چې ما لیدلي د درد او د غم اظهار به وي. نو که زما د خولې نه شدید الفاظ استعمالیږي، که زما د خولې نه داسې الفاظ استعمالیږي چې زما نږدې ملګري ورباندې خوابدي کېږي یا خفه کېږي، نو د هر څه تر مخه زه ستاسو نه د دې معذرت او زه تاسو نه بخشش غواړم. ولې موږ ډېر کوشش وکړو، موږ ډېر سکوت وکړو، موږ ډېر صبر وکړو، موږ ډېر حوصله وکړو، موږ فکر وکړو چې ذلیل دشمن، موږ فکر وکړو چې زموږ جاهل هیبتي ځناوران دو کې به ورځ تر بلې کم نه کم څه ناڅه پوهه پکې راشي، خو ورځ تر بلې د دو جهالت اوج ته رسیږي، د دو وحشت اوج ته رسیږي، د دو غلامي اوج ته رسیږي، د دو بېننګي او بې غیرتي اوج ته رسیږي. زه د توندو الفاظو معذرت او بخشش غواړم. ملګرو، زه دشمن ته دشمن وایم، بې غیرته ته بې غیرته وایم، بېننګه ته بېننګ وایم، ذلیل ته ذلیل وایم، نو تاسو به په دې باندې زما نه خفه کېږئ. ولې زه دردېدلی افغان یم. زه په انقلاب کې په داسې یو حالت کې چې زما د هیواد د تباهۍ او د بربادۍ اولې ورځې وې، زه پیدا شوی افغان یم. زه په درد او په غم کې پیدا شوی افغان یم. زه په درد او په غم کې لوی شوی افغان یم. زما د خولې نه به توند الفاظ وځي. زه په چیغو یم، زه په ژړا یم، زه په نارو یم، زه په سرو یم. زه نن کډوال یم، زه نن په پردیو هیوادونو باندې بې سرنوشته کډوال یم. فلهذا زما نه به تاسو د خوږو الفاظو تمه نه کوئ، زما نه به د شیرینو الفاظو تمه نه کوئ. په سرسختو ټکو، په شدیدو الفاظو د دشمن نه به زه د کرکې او د نفرت او د انزجار اظهار کوم. زمونږ تر ټولو لوی دشمن، زمونږ تر ټولو عظیم دشمن، زمونږ تر ټولو غټ دشمن د کومې ورځې نه چې تاسیس شوی ده، زما د هیواد د تباهۍ او بربادۍ
ابتدا او شروع شوې ده هغه لوی او عظیم او خطرناک او ذلیل او بد دشمن هغه تورمخی پنجاب ده هغه ISI ده دا به زه وایم که زه په اروپا کې یم که بل هېواد کې یم که په ما یو کیس کېږي که سل کیس کېږي که زما په مقابل کې یو کس درېږي که زر کسان درېږي که زما په مقابل کې زما ورونه درېږي که زما بچي درېږي که زما په مقابل کې زما استادان درېږي که د کورنۍ غړي درېږي زه به د ګران افغانستان د دردېدلې مور افغانستان دپاره حق ته حق او باطل ته باطل وایم نه د چا نه چې غواړو نه د چا نه تمه کوو ایمان لرو چې خیر الرازقین ذات زموږ الله ته چې بهترین روزي ورکوونکی ده او په دې شکر ګزار یو چې موږ ته الله رب العزت د حلال او بهترین رزق و روزي را رسوي د چا غلامان نه یو چاته مو سر ټیټ نه ده چا نن چې هیبتي ځناورانو په څومره ضلالت او په څومره بېغیرتۍ سره ټیټ سرونه دشمن ته ورغله او د عطرو تحفې ورته ورکړې هغه چا ته تحفې ورکړې چا چې د دونه کمیس ویستلی و هغه چا ته تحفې ورکړې ملګرو ویډیو را سره شیر کوي هغه چا ته تحفې ورکړې چا چې د دوی نه پرتوګ ویستلی و هغه چا ته دو نن تحفې ورکړې چا چې په 40 کاله کې 4 میلیونه افغانان په شهادت ورسول او څه یې معیوبین کړل د چا سترګې نشته د چا لاسونه نشته د چا پښې نشته ده هغه کسانو ته تحفې ورکړې چا چې د افغانستان په تباهۍ او بربادۍ کې شپه ورځ کار کړی ده زه توف لعنت وایم زه کرکه او نفرت لرم د هیبتي ځناورانو نه چې تاسو نن په ټیټ سر ورغلی او تاسو د پنجاب مغرور متکبر او بېغیرته بهرنیو چارو وزیر چې تاسو دپاره یو قدم مخکې رانغی تاسو وتلی او داسې ملاس ورکاوه ما ته هغه ورځ را په یاد شوه چې کله د مجاهلینو مشران واشنګټن ته تللی وو او هلته په واشنګټن کې دو چې کله د ریګن سره ناسته کوله او داسې ټیټ ټیټ سرونه یې لاسونه ورکاوه نو د هغو ضلالت د هغو سرټیټي او ستاسو سرټیټي نن بالکل دا سره اکول او دا سره مساوي وو زه افسوس کوم ستاسو په حالت باندې تاسو بېننګه بېغیرته زموږ 300 کلنه اردو زموږ نظام زموږ قوت زموږ دبدبه دا هر څه مو راواخیسته د جهاد په نامه مو تباه او برباد کړه ستاسو د جهالت او ستاسو د نادانۍ او ستاسو د بېسوادۍ د لاسه نن افغانان د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې کډوالان دي نن افغانان د مختلفو هیوادونو په کارخانو فابریکو کې کار کوي ای کاش په جرمني کې په یو کارخانه کې زما مزدور افغان ورور نن په خپل ګران افغانستان په مقدس افغانستان په یو کارخانه کې کار کولی ای کاش په جرمني کې مسافر یو تنکی ځوان نن په خپل هیواد کې تعلیم او تحصیل کولی ای کاش زما دردېدلې ځورېدلې مور نن د خپل اولاد فراق او مسافري نه لیدلی دا ټول ستاسو بېغیرتو د لاسه وشو ملګرو ویډیو را سره شیر کوي زه نن د هیبتي ځناورانو په ذلیلانه منډو باندې پنجاب ته د دو په ورتګ باندې زه به په دې باندې خبرې کوم تاسو زما په توندو شدیدو الفاظو باندې مه خفه کیږئ زه دردېدلی افغان یم د درد اظهار کوم زه ځورېدلی افغان یم زه خپل د چیغو اظهار کوم ملګرو زه سیاست نه کوم زه پلوټیک نه کوم زه صرف او صرف د خپل دردونو اظهار کوم زه د خپلو زخمونو ښودنه او نمایش تاسو ته کوم چې په ما باندې څه حال ده تاسو لاړ شئ موږ د نړیوالو نه په سلهاوو کلونو شاته پاتې شوي یو تاسو لاړ شئ وګورئ نن موږ په افغانستان کې د څښلو صحي او سمې او پاکې اوبه نه لرو تاسو لاړ شئ نن په افغانستان کې یوه مور خپل بچی چې تر بازاره پورې لیږي چې ده ته اوړه راوړي دی ورته دعا ورکوي بچیه خدای دې وساته بچیه خدای دې وساته بچیه خدای دې وساته تاسو لاړ شئ وګورئ په افغانستان کې چې یو ځوان د کور نه وځي د خپل مور نه آخري بخشش غواړي چې ای مورې نن ماښام به زه تا ته یو من اوړه راوړم یا به زما جنازه تا ته راځي موږ د داسې یو هیواد یو دا د چا د لاسه دا د مجاهلینو د لاسه دا د چا د لاسه دا د هیبتي ځناورانو د لاسه دا د چا د لاسه چا چې زما 300 کلنه مسلکي اردو ټوټې ټوټې کړه د جهاد په نامه باندې دا د چا د لاسه دا د ملا برادر تړاخان د لاسه چې نن ورځي او په ټیټ سر باندې محمود قریشي ته د خدای دپاره ای خلکو ویښ شئ ای تنکي ځوانانو ای ځوانانو چې تاسو اوس زلمیان شوي یاست آیا 13 کلن 19 کلن 20 کلن ځوانه موږ هغه دبدبه او قدرت درلوده چې پنجابیان به زموږ نه ویرېدل د لنګونو والا به زموږ نه بیرېدل نن هغه خلک
هغه خلک په کبر او په غرور ولاړ دي او هیبتي ځناور ورته د قطر نه عطرونه راوړي، د قطر عود عطرونه ورته راوړي او دا ورته تحفې ورکوي او هغه په کبر په غرور نه قبلوي، بیا ورته سر ټیټوي او په ټیټ سر یې نه قبلوي. هی ورونو دا ډېر د افسوس ځای ده، دا ډېر د افسوس ځای ده چې د افغانستان د سرنوشت خبرې هیبتي ځناوران کوي. متل مې اورېدلی و یو سړی چا په واده کې نه پرېښود، وایي ده ویل چې زه ځمه د ناوې تر څنګه کښېنم. یا یو سړی و چا په کلي کې نه پرېښوده، وایي ده ویل چې د ما اس دې د خان په کلي کې وتړل شي. نن تاسې دا خلک وګورئ چې په ډېرو سپینو سترګو په ډېرو په ذلیلانه او ټیټ سره نن ورځي د پنجاب محمود قریشي ته سر ټیټوي. ای ځوانانو، د احمدشاه ابدالي بابا غیرت مخته راوړئ، د میرویس نیکه بابا غیرت مخته راوړئ، د سید جمال الدین افغان علمیت مخته راوړئ. تاسو وګورئ موږ دومره ذلیل شولو، دومره بیچاره شولو، دومره موږ سپک شولو، خدای ناخواسته دومره موږ کم شولو چې زموږ د سرنوشت خبرې هغه څوک د پاکستان سره کوي. کوم خلک چې د پاکستان له خوا نه کمیس او پرتوک ته وویستل شول او امریکا ته وسپارل شو. نن هغه خلک، نن ما ولیده د طالبانو ویان په ټویټر باندې لیکلی دي چې موږ د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر سره په صحت باندې، په اقتصاد باندې، د کډوالو په ستونزو باندې، په تعلیم باندې او د ویزو په اسانتیاو باندې خبرې وکړې. چا په واده کې نه پرېښوده، وایي زه د ناوې څنګ ته کښېنم. ای هیبتي ځناوران، تاسو د چا په نیماندګۍ باندې تللي یاستئ؟ ای ځوانانو، ای په کلي کور په وطن کې میشتو ځوانانو، که تاسو د خلکو ته په حجرو کې ځای ورکوئ، د خپل هیواد افغانستان سره مو جفا کړې ده. ملګرو ویډیو راسره شیر کوئ. که تاسو د خلکو ته په کلي کوڅو کې او په مسجدونو په حجرو کې تاسو ځای ورکوئ، د افغانستان په تباهۍ او بربادۍ کې تاسو په حقیقت کې ورسره برخه اخیستې ده. د پنجاب په دا 40 کاله کې د کوم ورځ نه چې دا تاسیس شوی ده، زمونږ تاسې د افغانستان په دا 40 کاله دا جنګ او دا تباهۍ او دا بربادۍ، څوکو ته د جهاد نوم ورکوي، څوکو ته د یو شي د بل شي نوم ورکوي. زمونږ 4 میلیونه افغانان شهیدان او معیوبین شول. دا هغه ذلیل پاکستان ده چې د افغانستان نه یې 15مه صوبه جوړول غوښتل، دا ارمان یې ګور ته وړی ده او ګور ته به دا خلک وړي. مجاهدین یې په 2 برخو باندې وویشل، تر څو که یو غلام سمه غلامي ونه کړي نو بل غلام به غلامي کوي. د افغانستان نظامي قدرت او دبدبه له منځه ویوړ. نن تاسو هیبتي ځناوران د دوی له خوا نه موږ ته سوله او حکومت راوړئ. موږ هغه سوله نه غواړو کوم سوله چې د پاکستان له خوا په امریت کې وي. موږ هغه سوله نه غواړو کوم سوله چې په 1992 کې پاکستان موږ ته راوړله. موږ هغه سوله نه غواړو چې په کابل کې 80,000 72,000 زموږ کابلي خویندې ورونه په شهادت باندې ورسول. 1992 د مجاهدینو حکومت زموږ نه هیر نه ده. د کابل کنډواله کېدل زموږ نه هیر نه دي. د کابل په کلي، د کابل په کوڅو په ویالو کې زموږ د خویندو ورونو وینې بهېدل دا زموږ نه هیر شوي نه دي. د افغانستان ولسمشر یې په دار کړل ډاکټر نجیب، دا زموږ نه هیر نه ده. ته نن ورغلی هغه پنجابي ته د سر ټیټ کړی ده، داسې ټیټ سر ورته ولاړ وي. ډېر در باندې وشرمېدلم. زموږ جنرالان یې په بوټ کې کراچۍ ته ودرول. زمونږ جنرالان او زمونږ ډګروالان په کارخانو کې اشپزان کړل. هغه زمونږ نه هېڅکله هیر نه ده. موږ به په دې لیکنې کوو، زمونږ ځوانان به په دې کتابونه لیکي، زمونږ نسل زمونږ بچیو ته به موږ دا خبر کوو چې د افغانستان تاریخي دشمن، تر ټولو غټ او لوی دشمن، تورمخی پنجابی د بچیه، که نن دې وس شو که 100 کاله بعد وس شو، د خپلې مور د اوښکو انتقام به اخلي. د کونډې مور په مخ کې 4 بچي په شهادت رسیږي، د دې انتقام به اخلي بچیه. او بې ننګو او بې غیرتو او ذلیلو او جاهلو بې سوادو هیبتي ځناورانو، همدا ستاسې پلار پاکستان و چې امریکا ته د ډالرو په مقابل کې اډې ورکړلې، ستاسو نظام یې ړنګ کړ، نن بیا ته ورباندې باور کوي. همدې تورمخي پنجابي په زرګونه پښتانه د طالب او د القاعدې په نوم په امریکې د ډالرو په مقابل کې خرڅ کړل، نن ته بیا ورباندې باور کوي. همدې تورمخي پنجابي مولا عبدالسلام ضعیف نه پرتوګ او کمیس وویسته، ته نن بیا ورباندې باور کوي. مولا عبدالسلام ضعیف وایي چې
د هر پښتون چې د طالب او د القاعدې او د تروریست په نامه باندې امریکا ته ورکړل کېده $4,000 په مقابل کې ستا د سر قیمت $4,000 پنجابي جنرال در باندې $4,000 اخیسته په تا باندې مشرف $4,000 اخیسته ته نن بیا ورته ورغلې ډېر شرم و قسم په خدای شرم و تاسو دپاره ګوانټانامو مې هیره شوی هیبتي ځناورانو چې د پښتنو نه د امریکایانو ډکه کړې وه او دې مشرف او دې پاکستان جنرالانو ورکړې وه ملګرو هیله مند یم ویډیو را سره شیر کوي زما دا خبرې را سره بدرګه کړي که هیبتي ځناوران ته په دې پیغورونو باندې دو کې لږ غیرت راشي ای هیبتي ځناورانو تاسو نه هیر شو چې وزیرستان باندې څومره ظلمونه وشول اسرائیلو به په فلسطین دومره ظلم نه کړی لکه دې پنجابیانو چې په وزیرستان کې زموږ په خویندو باندې وکړل د سوات پیغلې مو هیرې شولې د سوات خویندې مو هیرې شولې د پنجاب تورمخی د ISI نظامیان د اسرائیلو نه بدتر او سخت ظالمان دي نن تاسو سره دې سره ورغلي ټیټ سر مو عطرونه ورکړل په دې خاطر مو عطرونه وکړل چې زمونږ یې ښې وینې بیولې دي په دې خاطر مو وکړل چې زمونږ یې په یو ورځ په شاهین قل اردو کې 450 د ملي اردو اتلان په شهادت باندې ورسول همدا ملا تړتړا خان دا ملا برادر ته زه تړتړا خان وایم دا په غونډه کې چې کله غږېده ګډونوالو ته ګډونوال ویلې په دې خاطر د پاکستان دومره ذلیله کړی د پاکستان دومره وهلی و د پاکستان دومره شکنجه کړی و چې اوس د ژبې کلالت ورته پیدا شوی ده ای هیبتي ځناورانو دا ټول تاسو نه هیر شو همدا ملا تړتړا خان د هیبتي ځناورانو مشر په کوم دلیل د پاکستان زندانونو کې پروت و نن کومه وحیه تاسو ته وشوله چې دا خوشې کوي او د دې استقبال وکوي خو همغه ملا برادر ده که زه د ملا برادر په ځای وای قسم چې د سلیمان تخت یې راکو ما به ورسره منلی نه وای خو دا هیبتي ځناورانو خودخواهی او قدرت طلبۍ دومره ذلیل کړي چې د دشمن له خوا نه که کمیس و پرتوک ترې نه وویستل شي او په کونه سوټي ور ومنډل شي او همداسې لوس لپړ امریکا ته وسپارل شي بیا هم دوی پس له 15-14 کالو راځي هغه د دو په کونه منډل شوي سوټي دا د دونه هیر شوي دي هیبتي ځناورانو نن پښتون په نړۍ کې هیڅ قدر او ارزښت نه لري چې ستاسو غوندې نااهله ستاسو غوندې جاهلان د دوی د رهبرۍ او د سرنوشت او د مشرۍ دعوه کوي تاسو نن د دلالانو چوک ته ورغلي وئ تاسو ته زه هغه پیغور در کوم ملګرو دا ویډیو را سره شیر کوئ ستاسې د قسم په خدای وي که به تاسو د هیبتي ځناورانو په مقابل کې دا سکوت ته مات شکست نه ورکوئ زه پوهېږم چې دو ډېر هیبتي ځناوران ذلیلان دي خو وطن مهم ده په دې وطن 4 میلیونه شهیدان موږ ورکړي د هغو د وینې نه زموږ وینه قیمتي نه ده د هغو د ژوند نه زموږ ژوند قیمتي نه ده ای هیبتي ځناورانو د مولانا شیراني خبره تاسو د دلالانو چوک ته ورغلي یاستئ دا هغه د دلالانو چوک ته دا پنجاب چې دلته په پیسو باندې مفتي د فتوا دپاره پیدا کیږي دا تاسو نه هیر شو دلته د غلامۍ دپاره جنرالان د جنګ دپاره پیدا کیږي دلته د زنا دپاره د فحاشۍ دپاره په هیرا منډۍ کې ښځې د دو خویندې د دو لوڼې پیدا کیږي تاسو بیا هم ورته ورځئ تاسو نن محمود قریشي ته د قطر نه عود عطرونه قیمتي عطرونه وروړل ډېر بې غیرت هستئ انتهایی بې غیرت هستئ زه په تاسو شرمېږم نه دا چې زه تاسو ته مسلمانان نه وایم تاسو مشرکان کافران یاست نه دا چې تاسو ته زه افغانان نه وایم بلکې تاسو ته زه انسانان هم نه وایم چې دشمن په دسترخوان به تاسو نن ډوډۍ خوړلې وي ملګرو ویډیو د سره شیر کړئ چې هیبتي ځناوران ته پته ولګېږي چې څوک د دوی نه د کرکې او د نفرت او د انزجار اظهار کوي هغو سره په زرهاو په لکاو افغانان ولاړ دي تاسو نن محمود قریشي ته د عطرو تحفې ورکړې او هغه زموږ د هیواد ښه تباهي او بربادي کوي عطرو تحفه مې ورته ورکړی چې ملا تړتړا خان ملا برادر یې لکه سپی بندي کړی او ښه سوټي په کونه ورمنډلي و ځکه مې ورته عطرو تحفې ورکړلې شرمېدلی نه بې غیرت و ای افغان ولسه ای افغان ولسه ای افغان غیرتي ولسه ای افغان مسلمان ولسه د هیبتي ځناورانو دا سفرونه او د قدرت د ترلاسه کولو لپاره وژنې تباهي بربادي کله د چین درګاه ته وتلل کله د روس درګاه ته وتلل کله د امریکې درګاه ته وتلل
په ټیټ سر باندې اوس هم دوی ته به تاسو مجاهد وایي او د دوی کړنو ته به تاسو جهاد وایي. دا به انتها د جهالت وي، دا به انتها د جهالت وي. د پاکستان په لواطت خانو کې تربیه شوي مفعولین، زه بخښنه غواړم، بخشش غواړم، زه به تند او سخت الفاظ استعمالوم چې څوک یې ملاتړ وي هغه پې وسوځي، که حیبتي ځناورې اوري چې دا پې وسوځېږي، دا پې باندې وسوځېږي. د پاکستان په لواطت خانو کې زه به بیا هم پس له ډېرو میاشتو خپله هغه خبره تکرار وکړم چې ما مخکې کړې ده او هېڅکله مې ترې مخ نه ده اړولی او په پښیمانه نه یم او په څېړنې او په تحقیق مې کړی، په فکر مې کړی ده چې د پاکستان د ISI مدرسې دا کونې خانې لواطت خانې دي، دا د ترورستانو جالې دي. د کوم ځینه چې زما د مقدس افغانستان د تباهۍ فتوا ورکړل شوې ده هغو ته به موږ لواطت خانې وایو. ملا عمر پنجابیانو مړ کړ، ملا منصور په پاکستان کې مړ شو، د هیبت الله ورور په کوټه کې مردار کړ، استاد یاسر یې بندي کړ، ښه یې ووهه، شکنجه یې کړ، بیا یې مړ کړ. د طالبانو همدا ملا برادر 10 کاله په پاکستان کې زنداني وو. ملا بورجان په ورېښمین تنګي کې د شا له خوا نه وواژم د پاکستان ISI، ولې هغه دا خبره کړې وه چې کابل ونیسو موږ به ډاکټر نجیب نه وژنو. ملا رباني ته یې په اسلام آباد کې پیشکارۍ وکړه، هغه یې په شهادت ورسوه، بیا یې نوم ورته ورکړه چې ملا رباني سرطان درلوده. درحال ښه قوي سړی و، ښه صحتمند سړی و، ډېر پوه سړی و، ما لیدلی و، د نږدې نه مې لیدلی و. پلو خشتي په جومات کې موږ ورپسې مونځ کړی و. دا ټول تاسو نه هېر شول، ستاسو ښځې ماشومان او زنانه یې برمته کړي دي، دا تاسو نه هېر شول. نن بیا هم په ټیټ سر وورځئ، نن بیا هم په ټیټ سرونه باندې تاسو ورغلي یاستئ. هغه متل نه وایي کوم سړي نه وایي ښځه ورکه شوې وه په سړک باندې، وایي یو هغه ده، یو کیسه ده، وایي کوم سړي نه ښځه ورکه شوې وه. ملګرو دا ویډیو را سره شیر کړئ. که زما سره هم فکره هم نظر یاست او زما د درد خبرې ستاسو د درد خبرې وي، زه چې په افغانستان څومره ځولیږم، ژړېږم، دردېږم، پې کړېږم او څومره په ما تاثیر کړی چې ما د دغه افغانستان دپاره په 2 کاله کې موږ خپل تور ویښتان ورته سپین کړل، دومره په موږ باندې د افغانستان دغه ناخوالو د تباهۍ او بربادیو بد تاثیر کړی ده. که را سره هم نظر یاست د هیبتي ځناورانو هر چا چې شیر کړی وي هیبتي ځناوران دې پوه شي چې هغه ستاسو داسې دښمن ده لکه زه چې ستاسو دښمن یم. ملګري ما ته وایي چې قاري صاحب لږ د سولې خبرې وکړه. زه هغه سولې ته هېڅکله ویلکم نه وایم چې د پاکستان له خوا نه ما ته په دې خاطر راځي چې زما اردو دې له منځه لاړ شي، په دې خاطر راځي چې بیا د کورني جنګ جوړ شي. زه هغه سولې ته هېڅکله ویلکم نه وایم چې په دې خاطر راځي چې د پاکستان فرمایشات پکې منظور او قبول شي. زه هغه سولې ته هېڅکله سوله نه وایم چې دی به بیا په ما باندې 2 میاشتنۍ او 6 میاشتنۍ موقت حکومتونه جوړوي او هغو ته به دا دندې ورکوي چې اردو له منځه ویسئ. او که تاسو څه نظامي څه شی لرئ، که ټانک لرئ، که تیاره لرئ، که ټوپک لرئ، که تمانچه لرئ، که راکټ لرئ، که اوان لرئ، که هر څه لرئ، دا به کباړ کوئ. دا به په پاکستان دې سولې ته موږ هېڅکله هم غاړه نه ږدو. نو قصه مې کوله، وایي کوم سړي نه وایي ښځه ورکه شوې وه، په سړک باندې ولاړو، نو چې هره پټمخې ښځه به یې ولیدله یا په چادرۍ کې ورته وبه یې ویلې وایي د خور په ځای مې، د مور په ځای مې وبخه، پوښتنه درنه کوم ته خو به وایي د ما ښځه نه یې. نو اوس هیبتي ځناورانو باندې هغه کار شوی ده، لاره ترېنه ورکه شوې ده. کله چین ته ورځي وایي ته مې پلار نه یې، کله امریکې ته ور روان دي وایي ته مې پلار نه یې، کله ایران ته ور روان دي وایي ته مې پلار نه یې، کله روس ته ور روان دي وایي ته مې پلار نه یې. نن پنجاب ته ورغلي دي، خپل اصل پلاران یې نن پیدا کړل، خپل اصل پلاران یې نن پیدا کړل. هر څوک که د هیبتي ځناورانو خلاف دلته وروره بمبار لري، موسټ ویلکم، خدای مو راوله، راشئ او د ټولو الفاظو باندې ورباندې ووایئ او ټولو ځوانانو له هیله کوم چې دوی په مقابل کې راپورته شئ، په کلي کور کې د ډوډۍ په ځای زهر ورکوئ. جومات نه یې سپر او سنګر جوړ کړی، د خلکو کورونو وړو ماشومانو باندې دا خلک رحم نه کوي. پښتون یار صاحب ستړی مه شئ، زما خبرې دې اورېدلې، مهرباني وکړه خپل د نظر اظهار دې وکړه.
سلامونه ولیکې احترامات قاري صاحب محترم تا ته وایم یو جهان مننه چې راغلې خپرونې ته د افغانانو ته د دوی دا نیمګړتیاوې یا دوی د هغه ورښودې چې دوی څومره ذلیل او بې غیرته قوم ده چې د ما وې تا اردو ټانګ او طیاره باندې خرڅه کړل همدغه بې غیرتو له لاسه د همدغې بې ننګه له لاسه دغې بې وجدان له لاسه چې لکه تا چې رقم یادونه وکړله چې ښځې دې برمته کړي دي همدغه شی خبر دی افغانانو ښځې دې برمته کړي دي ما وې تا که یو خبرې ته مو فکر یو خبرې ته مې دوی په امریکا کې ډونالډ چې کومه خبره وکړله بښنه غواړم قاري صاحب ما ته مسج راځي زنګ که ستونزه وه درته بیا قطع که د هغه اوسو که فکر مې وي قاري صاحب پښتونیار صاحب ته لکه راشه وروره ملګرو ویډیو شیر کړئ کامیابي صاحب ټول دې غږ اوري ستاسو نظر غږ نشته ستاسو غږ نشته ده کامیابي صاحب ستا غږ نشته ده کامیابي صاحب ستا غږ ملګرو خفه نه شئ زه بښنه غواړم زما الفاظ به نن ډېر څوک په ښځو درپرېدلی یم زه چې د دوره غلامي ګورم سوله د خدای پاک راولي سوله د دې ته قرباني خدای دې سوله راولي خو دا چې پنجابي ته مې سر ټیټېږي دا د خدای پاک په ما نه ویني دا چې پنجابي ته ذلیلانه ورځي او یو منحوس د انګریز بچی ما دې په خدای قسم وي که د محمود قریشي خپل لمونځ نه وي یو کافر مطلق ته چې دو ورځي او ټیټ سر ورته ولاړې نو ما ته ډېر افسوس راځي چې زما د افغانستان سپین ږیری ولسمشر تا ته وایي چې راشه خدای دې راوله ارګ درته خلاص ده هیواد درته خلاص ده کوڅه غواړي کلی غواړي کور غواړي د غره سر غواړي ګودر غواړي که چېرته دره غواړي دشته غواړي بیابان غواړي چې هر ځای ته غواړي زه درځم خو ما سره کښېنه ای هیبتي زناورانو مونږ به عزت درکو افغانان به عزت درکوي امریکایان عزت نه درکوي روسان یې نه درکوي چینایان یې نه درکوي پنجابیان خو بیخي نه درکوي پنجابیانو دپاره تاسو داسې یاستئ بیادبي معاف ملګرو زه به دا یوه خبره وکړم ویډیو شیر کوي بیادبي معاف ملګرو هیبتي زناوران د پنجابیانو دپاره داسې دي لکه ټیشو پیپر خپلې کونې ورباندې پاکوي خپل کار ورباندې کوي خپل تشنابونه ورباندې پاکوي بخښنه غواړم ملګرو نن به مانه د ادبي الفاظو هغه نه کوئ غوښتنه نه کوئ خو دوی بیا هم ورځي او موږ چې قدر ورکوو موږ چې عزت ورته ورکوو موږ ورته وایو د دې خاورې بچي یاست د دې خاورې یاست راشئ دې هېواد ته راشئ دو زموږ نه مني خو د هیبتي زناورانو مني رب دې هر ملګری که غواړي چې زه د هیبتي زناورانو ټیټ سر خلاف خبرې وکړي آیا دا افغانیت ده آیا دا پښتونولي ده آیا دا مسلماني ده چې ته د انګریز بچي محمود قریشي ته ټیټ سر د عطرو تحفې ورکوې توف لعنت شه په تاسو باندې شه آیا نن به د ملا عمر روح په تاسو باندې لعنت ونه وایي آیا نن به د ملا منصور یا د نورو مشرانو چې تاسو ورته احترام لرئ د دو روح که رښتا په حقیقت سره چې تاسو ورته حق وایي که په حق وي هغه به په تاسو توف لعنت ونه وایي مولا یاسر صرف دا خبره کړې وه د پاکستان د دشمنۍ په څومره وحشیانه شکل هغه ته شکنجه ورکړو بیا یې په شهادت ورسوه د مولا یاسر روح به په تاسو توف لعنت ونه وایي نن شپې به تاسو ته خوب درشي بې غیرتو هیبتي زناورانو پښتونیار صاحب مهرباني سلامونه ولیکې هیلې احترامات قاري صاحب محترم په ډېرې بښنې سره لږ مخکې راته زنګ راغی قاري صاحب دا هغه لعنتیان دي دا هغه بې غیرته دي دوی ته د خر خطاب کول خر توهین ده په دې چې دوی کې دونه ننګ او شجاعت موجود نه ده افغانان دې باید په دې باندې فکر وکړي هغه پلویان دي دوی که نه چې د دوی نظام و افغانستان کې د دوی 15 کلن نظام و پاکستان ورته امریکا ته د دوی په خلاف باندې اړه ورکړله د همدغوی نظام یې پرې باندې ړنګ که نن دوی به ورغلي دي همدې بې غیرته بې ننګه چې خپله پوښتنه نشي کولی دا د خپلو شهیدانو پوښتنه نشي کولی دا د خپلو هغه مظلوم ولس پوښتنه کوی نشي چې دوی پلویانو د دوی په خولې راغلي دا به د موږ افغانانو څه پوښتنه وکړي وه قاري صاحب هغه افغانان چې د دوی پلویان د دوی ملاتړ دي په هغوی دې هم لعنت دي
چې نن دوی بیا ورغلل او په هغه مرتد پاکستان ته هغه مرتد فوج ته نن بیا دوی سر کته کړ. په دې باندې افغانان پوهېدل دي قاري صاحب محترم چې دوی بې غیرته بې ننګه د اوس دوی خلکو سره به بعد له دې نه افغانان درېږي. زه وایم په افغانانو کې به داسې افغان نه وي چې خارجي سفر نه وي کړی. ای خلکو لاړ شئ تاسو د بنګلادیش آبادي وګورئ، د هندوستان آبادي وګورئ، ترقي وګورئ، د سریلانکا وګورئ. که تاسو په عربي هیوادونو کې مسافر یاست، د دوبۍ د اماراتو د جوړېدو ټول 45 کاله کیږي. نن د هغو اقتصادي ترقي وګورئ، نن د هغو اقتصاد وګورئ، سکون وګورئ، آرام وګورئ، د پیسو د الله د نعمتونو سره د هغو مزې چړچې وګورئ. تاسو لاړ شئ وروره تر ټولو هغه کمزوری هیواد سریلانکا وګورئ، تاسو لاړ شئ نیپال وګورئ. په دې اړه ټول افغانانو سفر کړی ده. بیا راشئ خپل افغانستان وګورئ، بیا هم خوشحاله چې 15,000 کلن تاریخ لرئ. هیواد دې واخیسته تباه او برباد دې که. په نړۍ کې به هیڅ داسې جاهل نه وي چې خپل عسکر دې ووژني، دې ته د جهاد وایي. په نړۍ کې به هیڅ جاهل تاسو پیدا نه کړي چې د خپل هیواد 300 کلن مسلکي قوي په هیواد په وطن په ولس په خاورې مین او عاشق دا دې ټوټې ټوټې کو دې ته د جهاد وایي. په نړۍ کې به هیڅ داسې احمق او جاهلان پیدا نه کوي چې د خپل خاورې د خپل ولس ټانکونه تیاري ملي شتمني راواخلي او په دشمن هیواد باندې مفت کلزي ورشي د کباړ په نرخ د وکو او د بوسو په نرخ ور باندې خرڅ کړي. تاسو دې ته جهاد وایي. اوس هم خوشحال یې چې افغانان یې، اوس هم خوشحال یاست چې تاسو 15,000 کلن تاریخ لرئ. هیواد مو د نړۍ نه په سلهاوو کلونو شاته پاتې ده. برق نه لرئ، سړک نه لرئ، د ګوګړو کارخانه نه لرئ. نړۍ کوم سر ته ورسېده، د اسمانونو نه لاندې تاسو ته ځمکې کنټرولوي، ستا د سر د پاسه ځان درولی ده. ته لا اوس هم وایي 15,000 کلن تاریخ. مور دې ژاړي، ته د 15,000 کلن تاریخ دعوه کوي. ته د نړۍ د بل چا مور وګوره، کومې مور په نړۍ کې ژړلې دي، ولې هغو غیرتي بچي لري. څوک چې غیرتي بچی لري د هغې مور نه ژاړي، څوک چې غیرتي بچی لري د هغې مور نه کونډه کیږي، څوک چې غیرتي اولاد لري د هغه په هیواد داسې تباهي او بربادي نه راځي لکه زموږ په هیواد چې راغلی. دې نه معلومیږي حیبتي ځناوران بې ننګ او بې غیرت او بې سواده جاهلان دي چې ستا زما هیواد کوم حد ته رسولی. د دې نه ښه و چې نن تللی وای اسرائیلو ته دې سر ټیټ کړی وای، که نه پنجاب ته. موږ ته د پنجاب او د اسرائیلو هیڅ فرق نشته. تاسو د دوی د مسجدونو په منارو باندې مخ ولیږئ. دغه منارو لاندې شیطان خانې دي، د دغه منارو لاندې د افغانستان د تباهۍ او بربادۍ فتواګانې ورکړل شوي دي. د دغه منارو لاندې زما د مور اوښکې تویې شوي دي. د دغه منارو لاندې د افغانستان 4 میلیونه وګړي په شهادت رسېدلي. د دغه منارو لاندې د افغانستان په لکونو خویندې کونډې شوي. د دغه منارو لاندې په میلیونونو بچي یتیما شوي. د دغه منارو د فاسدو فتواګانو د لاسه نن په افغانستان کې د منګه د بېسوادۍ کچه تر 50-55% پورې ده. د دغه منارو د لاسه نن پښتونیار په اروپا کې مسافر ده. نن د دغه منارو د غلطو او د بې غیرتو د فتواګانو د لاسه موږ په پردي هیواد کې مزدوران او کډوال یو. ډېر شرم ده په تاسو حیبتي ځناورانو، ډېر شرم ده په تاسو، طفلانت دې وي. زموږ نفرین او کرکه دې په تاسو. قاري صاحب محترم، یوه خبره دوی ته بله چې د افغانان په دې باندې اکثریت وایي چې تاسو د دوی د لواطت خانې دوی مدرسو ته ولې تاسې وایي. دوی ته موږ په دې لواطت خانې وایو چې کله په افغانستان ته باندې بمباري وکړه، امریکا که راغله، همدغه حیبتي ځناور به په مغه لواطت خانو کې و، په مغه لواطت خانو کې به دوی ټانګونه درېدل د امریکایانو موږ ته به راتلل. مغه لواطت خانو کې آیا دا چې دوی پرې سرکو باندې راتېرېدل د پاکستان د تا نظام یې ړنګوی. حیبتي ځناوره، حیبتي ځناوره، تا ته ننګ او غیرت په کار، تا کې هېڅ ننګ او غیرت او حیا نشته چې د همدغه سړک باندې د همدغه په موټروي باندې په همدغه اسلام آباد باندې به په تا باندې راتلل، بس به راتېرېدل. تر ټولو لویه او غټه شیطان خانه یې د حقاني مدرسه ده. تر ټولو لویه او غټه کوني خانه یې د حقاني مدرسه ده. د همدې مدرسې مخې ته جي ټي روډ راتېر شوی ده. په همدې جي ټي روډ باندې په 10,000 زره د امریکایانو ټانګونه افغانستان ته راغلل، د طالبانو نظام یې ړنګ کړ. دو چېرته و دا مفعولین؟ ولې عملته د بسترو سره نسته ملاستېدل؟ لهذا حق ته حق وایي، زما په شانتي وایي، زما په شانتي وایي. موږ اسلام ته احترام لرو، ولې ایمان لرو ورباندې. موږ قرآن ته احترام لرو، موږ خپل علماو ته احترام لرو، موږ د قرآن حافظانو ته احترام لرو، موږ ډاکټرانو انجینرانو اهل علم ته احترام لرو. موږ د افغانستان
کاڼې ونې بوټي ته احترام لرو، موږ د خپل کونډې مور په اوښکو باندې ژړېږو دردېږو، خو د پنجاب نه چې شیطان راځي او په یو لونګۍ ماته ځان عالم ښیي دا شیطان نه منو. چې د پنجاب نه راځي او په سپینه لونګۍ باندې زما د هیواد د تباهۍ او بربادۍ فتوا ورکوي، موږ پکې قید او شرط دا ایښی هر هغه څوک چې زما د هیواد د تباهۍ او بربادۍ فتوا ورکوي زموږ دپاره هغه شیطان ده. بس خلاص. دوستانو ویډیو وړاندې موږ سره شیر کړي دي هیبتي ځناورو پر خلاف باندې افغانان پوهېدلي دي، د دوی هغه خبرې نن سبا هغه فتوی کار نه ورکوي. مننه ډېره زیاته قاري صاحب محترم چې په خپرونه کې راته برخه راکړله، ډېره زیاته من نور دوستانو ته وخت ورکړه او که وایې چې خبرو ته ادامه ورکړم هم مشکل نه لري. مننه کور ودان، ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، خیر اوسئ، ښه وخت ولرئ. هر څوک راځي ملګرو راسئ په 2 په دې هیبتي ځناورانو باندې عالم ته به احترام لرئ، خو چې چا د هېواد فتوا لعنت دي شي، که قاري وي په لعنت دي شي، که ډاکټر وي که انجینر وي چې چا د هېواد د تباهۍ فتوا ورکړي په لعنت دي شي. پاک پاک یې ووایې، په نر یې ووایې، په غیرت یې ووایې. نن وروره جرمنی غیرت لري، خپل هېواد ساتي، تی نشي ساتلی. نن امریکاني په هېواد ته څوک داسې وروره کوږ نشي وکتلی. زما هېواد کې ته وروره د پنجابیانو بمونه الوزوې. نن وروره د امریکایي مور په خپل بچي فخر کوي، د جرمني مور په خپل بچي فخر کوي، د انګریز مور په خپل بچي فخر کوي، د افغان بچي مور ژړېږي دردېږي، هره ورځ بوره کېږي، هره ورځ بوره کېږي، هره ورځ یتیمانېږي، هره ورځ کونډیانېږي. تاسو به لا بیا هم خوشحاله یاست، تاسو به لا بیا هم خوشحاله یاست چې دې وطن کې تاسو غیرتو جاهلانو حمیدګل وغولوئ، تاسو پوځیانو وغولوئ. زما هېواد تباهۍ او بربادۍ زه بخښنه غواړم، ما مخکې هېڅکله داسې نه ویلي. نن به زه وایم چې غول مو خوړلی چې تاسو په افغانستان کې دا جهاد کوه. پریښی به مو انګریز به م پریښی و چې مخکې تېر شوی وای، پریښی به مو چې دا د جنګ ډګر د جنګ میدان لاهور کې جوړ شوی وای، پریښی به مو چې دا د جنګ میدان په کراچۍ کې جوړ شوی وای، پریښی به مو چې دا د جنګ میدان په ملتان کې جوړ شوی وای. د خڅک غوندې راووتې زه د رهبرانو ته وایم چې او بېننګو بېغیرتو او بېننګو بېغیرتو ذلیلو چې کله ضیاء الحق په سټیج کې ولاړ وو او تاسو ټیټ سرونه ناست وئ او هغه ویل چې جهاد افغانستان دفاع پاکستان په تاسو کې ننګ او غیرت نه راته، تاسو بیا هم کوشش چې ښکاره او واضح درته وویل چې تاسو زموږ بچي او زموږ غلامان یاست، تاسو زمونږ نوکران یاست، خپل هېواد تباه کوئ. تاسو بیا هم پوه نه شوئ، تاسو اشعار نه لیدل چې غټ ستاسو تر شا لګېدلی و، تاسو بیا هم نه پوهېدئ چې جنرال ضیاء الحق قسم خوړ خپل خلکو ته وایي یہ مجاهدین جو جنگ لڑ رہی ہے یہ پاکستان کی دفاع کی جنگ ہے. تاسو کې بیا هم غیرت رانغی. دې نه معلومېده چې دا د قدرت او د خودخواهۍ د قدرت طلبۍ دا شوق په تاسو کې دومره ضلالت، په تاسو کې دومره بېغیرتي راوستلې وه چې تاسو یې سمون کړي وئ، تاسو یې بکمون کړي وئ، تاسو یې عمیون کړي وئ. تاسو ډېر بېننګ او بېغیرته یې. شینواري صاحب بخښنه غواړم، مهرباني وکړه. خبر نشته قاري صاحب محترم او تاسو تر اخره نن موږ سره اوسېږئ. بالکل بالکل قاري صاحب ډېره مننه. تاسو ته د لایف ټولو مشرانو ځوانانو ته سلامونه او نیکې هیلې. ستاسو احساس د قدر وړ دی. واقعي خبره ده چې دغه خلک دغه دوی ته عالمان ویل دا په خپله د اسلام سپکاوی دی، دا د دین سپکاوی دا چې دی د هغو رښتینو دیني عالمانو سپکاوی دی. دوی ته ماته سوله راځي، په دې شرط راځي چې د افغانستان ملي اردو به له منځه ځي. دا څوک مني؟ کوم بېننګ افغاني مني؟ کوم بېغیرت افغاني مني؟ دې ته تاسو سوله وایي؟ دې ته تاسو سوله وایي چې ستا د وطن واګې او اختیارات، ستا د وطن فتواګانې د پنجاب په شیطان خانو کې ورکړل شي؟ ته دې ته وایي چې په 92 کې نواز شریف او بېنظیر بوټو د دې وطن واک او اختیاراتو شترنګ په لاس کې درلوده، اوس به یې تا ته عمران خان لري، زن طلاق به یې لري، یو مشرک او دائم الخمر نیشهیي به یې لري. تاسو خدای چې د محمود قریشي خپل مونځ او دست نه زده، د الله په وحدانیت ایمان نه لري، د انګریز مطلق بچی ده، هغه راځي او په کبر او په غرور باندې هغه نن په کبر او په غرور باندې ولاړ ده داسې، او دوی ورته ټیټ ټیټ سرونه راځي، تحفې داسې ورته ایښي دي، تحفې ورته ورکوي،
هغه داسې کوي چې نه اخلم دی بیا ورته سرجي را واخلئ چې تاسو په افغانستان کې د ډېرو میندو د بچیو وینې تاسو هغه کړي دي ستاسو د لاسونو نه د وینو بوی راځي دا لږ په دا اوده تر باندې وسولوئ استغفر الله محترم نن چې په کوم غونډه کې دو ناستو په دې غونډه کې نن د مردار سرزمین شادوبات ترانه ویل کېده او ټول هیبتي ځناوران ورته داسې ودرېدل بالکل ای افغانانو که نه پوهېږې خدایم پوکه چې 40 کاله د هېواد تباهۍ او بربادۍ ته به تاسو به په دې جنت ته ځئ تاسو په دې هېواد کې په لسهاو میلیونه میندې وژړولې تاسو به جنت ته ځئ ای احمقو د مور جوړول جنت ته تلل دي د مور بچي حلالول جنت ته تلل دي ای احمقو داسې حماقت مه کوئ هیبتي ځناورانو نن په غونډه کې د مردار سرزمین شادوبات ترانه ویل کېده ملا تړا خان ملا برادر او دا نور ورسره مفعولین ولاړو بیا چې کله وای دا خلاص شو وای محمود قریشي ورته ویلې چې ستاسو خو نشته سرجي وبخئ که نه ستاسو به هم ایښې وه خو د اشرف غني والا خو تاسو نه منئ سرود ښیي وایه خو تاسو نه منئ او ستاسو خو شته دی نجي که نه یا به هم تاسو له ایښې وه نو ته فکر وکړئ قاري صاحب محترم دا تقریبا څه کم 4,000 کسان دي څه کم ټوټې کېدل غواړئ نه اردو د یو هېواد عزت ده اردو د یو هېواد وقار ده اردو د یو هېواد دبدبه ده اردو د یو هېواد غیرت او ننګ ده دا به تاسو له منځه وړل غواړئ چې سوله راشي نه په هیڅ ډول یې ورته نه پرېږدو تاسو به بیا غواړئ چې نصیر الله بابر به د اسلام آباد نه په موټر کې پیښه کابل ته راځي او هلته به فرمانونه ورکوي نه هلته نصیر الله بابر اوس به محمود قریشي راځي که وس مې پې اوس ټوک به یې کم که وس مې پې اوس مردار به یې کم که وس مې پې اوس انتقام به ترې اخلم بچیو نسل ته به دا وایي چې انتقام ترې واخلئ بالکل آفرین اوس نن بیا هغه خوبونه وینئ دا یو څه وخت مخکې په دا قطر کې د دې هیبتي مفعولینو او د امریکا د خلیلزاد سره ناسته پاسته وه دلته به هیبتي ځناورانو موږ ته وي تاسو یو جمعه صبر وکړئ موږ تاسو پسې راځو تاسو 10 ورځې صبر وکړئ موږ تاسو پسې راځو بسترې هلته تړلې وي پوه شوې دا ستا خبره الحاج او زما خبره امیر المؤمنین ډاکټر غني چې ژوندی وي دا خوب ملا عمر او ملا منصور کور ته وړئ ملا هیبت خان به هم ګور ته وړي محمود قریشي به هم ګور ته وړي عمران خان اجرا زما د اشرف غني سره برابروي اشرف غني اوسپنیز شخصیت ده دا بابا چې ژوندی وي څو چې دا بابا ژوندی وي دا ارمانونه به تاسو ګور ته وړئ او چې بابا نه وي بابا د ځان غوندې ډېر ځوانان یې وروزل د ځان باندې ډېر داسې ځوانان په دې هېواد او په وطن عاشق ځوانان یې تر شا راغونډ کړي دي چې انشاءالله تاسو به ښاد نه شئ ملګرو ویډیو شیر کړئ او شینواري صاحب ته بمبار ورباندې وکړه ډېره مننه قاري صاحب ډېره مننه ګورئ قاري صاحب محترم یو څه موده مخکې په افغانستان کې طوفان راغلی او بارانونه شوي وو همدا ملي اردو وه چې د افغانانو د میندو د خویندو د کوچنیانو عزت یې راغونډاوه او روغتونونو ته او د سیف ځین ته وړه هغه ځایونو ته وړه چې کوم ځای کې د دوی ژوند یې ژغوره په هغې وختونو کې دوی چېرته وو بل قاري صاحب محترم یو خبره بله ده شینواري صاحب ته د شینوارو تا ته معلوم ده په دې شینوارو کې په زرهاوو زموږ تاسو تنکیو ځوانانو خپل مور پلار بچي او ښځه مېرمنې په فقر او په غریبۍ کې په کور کې پریښي او دی تللی ما ته بدخشان ساتي ما ته هلمند زه ورته درود و سلام وایم زه ورته داسې احترام کوم زما د هغه سلام وي زما د ورته احترام وي زه د پنجاب محمود قریشي باندې لعنت وایم خو خپل ملي ورته احترام سر ټیټوم خپل ملي ورته د احترام سر ټیټوم د ملي امنیت هغه ګمنامه سپاهي چې خپل ځان او خپل ژوند په خطر کې اچوي زما استاد افغان ژوند ژغوري زه هغه ته د احترام سر ټیټوم لاسونه بالکل بالکل قاری صاحب زه محمود قریشي ته سر ټیټوم
دلته بالکل کاري صاحب په هیڅ ډول نه ګوره دوی خو چې دی لکه مجاهد د الله عسکر د الله عسکر څنګه راځي قریشي ته سټ چې سورت اخلاص یې نه دی زده سورت اخلاص یې نه دی زده هغه ته سر ښکته کوي او عطر یې ورته ولیدي دغه عطر په حقیقت کې د افغانانو وینې دي وینې ورته ولیدي دا ګورئ کاري صاحب محترم زه خبرې کوم په نندو کې ما سکوت کړی وو ما موقت د یو څو وخت دپاره سکوت کړی وو خو چې نن مې د دو بې غیرتي ولیده چې کله پوټین ته داسې ولاړې کله خلیلزاد ته داسې ولاړې کله چین ته داسې ولاړې نن راغلې پنجابي ته د عطرونو تحفې ورکوي د نه وروسته به موږ تاسو پسې په داسې الفاظو راځو چې زړه مو درته تور کړو بالکل پنجابی زمونږ د کم 500 میلیونه افغانانو ځینې ملګري دا کوي چې حکومت ولې هوایي بمبارۍ د شپې له خوا نه کوي د هوایي بمباریو مسؤل چې په دفاع وزارت کې کوم نفر ده هغه ډیر مهربان ده ای کاش زه وای چې په کوم جومات کې هیبتي ځناوران دي هغه جومات مې بمباراوه چې په کوم کوڅه روان دي هغه کوڅه مې بمباراوه چې په کوم غره کې اوسېدل هغه غره مې ورته بمباراوه دا خو تاسو په کوم سم سړي باندې اوښتي یاستئ زما غوندې سخت زریز او سخت زړي باندې نه یاستئ اوښتي د یو بمبار په ځای مې لس در باندې کاوه چې څنګه زما په اردو بې رحمانه ته د جهاد فتوې ورکوي د امریکایانو سره هلته په 5 سټار هوټلونو کې په قطر کې خوراکونه کوي تاسو د دې ملایانو خېټو ته وګورئ چې په دا 9 میاشتو کې د خلیلزاد سره څومره غټ شول د دې خلکو خېټې چې په 9 میاشتې بلار لکه د 9 میاشتو بلار په ډېرې بخښنې سره لکه د 8 میاشتو بلار شوي چې ګورې کاري صاحب دغه د قطر دفتر معاش د دې خرچه امریکا ورکوي دوی دومره بې علمه سختدریزه جاهلان او قاتلان دي چې د افغانانو په وینو توی کولو باندې امریکا د افغانستان نه وباسي او په دفتر کې د هغه پراته دي تر هغې پورې موږ افغانان د دوی یوه خبره د دوی هېڅ ته موږ نه تسلیم تر څو پورې چې دوی کابل ته نه راغلي او په کابل کې زموږ دیني عالمانو سره قومي مشرانو سره زموږ د افغانستان د الحاج ډاکټر محمد اشرف غني د مشرۍ لاندې په کابل کې ورسره ناست دي په هېڅ قانون دا پیغور ورته ورکوو چې خلکو تاسو ملا عبدالسلام ضعیف چې ستاسو سفیر دا به کله ګټئ بالکل هغه نن ویلي دي چې پاکستان باندې اعتبار نه دی پکار هغه نن ویلي دي او دوی چې دې ورزیات ته سر ورته ښکته کوي خپل امیر تاسو هغه خپل امیر ملا عمر به کله ګټئ د زار وستنه ورته والي زار وستنه دغه ملا برادر ښه صحیح فصاحت باندې غږېده نه دا په ژبه کې دا ګون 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 ډولوال چې ورته وایي دا تړتړه خان دا به تاسو کله ګټئ آفرین بالکل تی په زندان کې واچولې او په زندان کې سپایدر نه جوړ کړی و نن دې ورته عطر راوړه لږ شرمېدې نه ته خدای عطر خو به دې نه ورته راوړه بالکل صحیح خبره عطر خو به دې نه ورته راوړه والله بالله که ورغلی وای والله چې درته وایم چې د پنجاب په دغه باندې چې امریکا د افغانستان نه وځي والله بالله قسم بالله که زه هغه ته ورغلی وای چې ګورئ کاري صاحب دا افغانان په دې باندې باید پوه شي د طالبانو ټول مشران ټول کسان ګور د پاکستان مرتد ادارې ISI په پیښور په کوټه کراچۍ په لاهور په دې ځینو کې وژلي دي د منځه یې وړي دي او پرتګونه یې ورنه ایستلي دي دوی ته شرم پکار دی دا چا چې تحفه ورکړې ملا امیر خان نومیږي دا ملا امیر خان دا هلته کاروبار لري بزنس لري شناختي کارت لري کورونه لري جایداد لري نو دا اوس افغان ده که پاکستانی ده بالکل پاکستانی دی په هیڅ ډول افغان نشي کېدی نو بیا د افغانستان په سرنوشت څه غول خوري چې خبرې کوي کې ورسره مني ته یې منې زه یې منم یو افغان یې ورسره نه مني صرف هغه کسان چې بې علمه سختدریزه جاهلان دي چې حتی د صورت اخلاص په معنا باندې نه پوهېږي صورت اخلاص نشي ویلی کلمه یې والله که زده ده بې تعلیمه بې سواده چرسیان پوډریان دي هغه کسان یې مني چې هغه تا وژني ما وژني ګورې کاري ځناورانو باندې ورته ملا عبدالسلام ضعیف کله ګټئ کاري صاحب چې کومه ویډیو ریپورټ کړه د خلکو ویډیو ریپورټ کړه خو خپلو خبرو ته ادامه ورکړه تر هغې پورې چې په کابل کې کېنني والله که یې موږ ومنو موږ یې ورسره نه منو موږ د خپلې ملي اردو د نظام ملاتړ کوو ځکه دوی داسې نشي کېدی هغه ځوانانو باندې غږ کوم چې دا اوس د من غږ اوري که ویډیو شیر کړي زموږ غږ به په لسهاوو زره کسان واوري که تاسو د خپل عکس نه د خپل آی ډي نه ورپسې نشي راتلی د نورو آیډیانو نه راسئ لیکل ورباندې وکوئ موږ ته معلومات راکوئ د خپل ملي امنیت سره افتخاري کار وکوئ بغیر د معاش نه بغیر له تنخوا نه زما د په خدای قسم وي که زه د وطن د تباهۍ او بربادۍ کارونه چېرته وګورم فورا امنیت ته خبر ورکوم په دې افتخار کوم دا وطن
پاچا صاحب هغه قاری صاحب دا خو زموږ وطن دی زموږ پلرونو نیکونو په دې باندې وینې توی کړي دي د انګریز چنګیز د مغول او د سکندر اعظم په وړاندې باندې دا ملا هیبت الله جنګېده که زما او ستا او د نورو افغانانو نیکونو پلرونو وارث صاحب بل ملګری به راواخلم ډېره مننه قربان شم الله مل شه خدای په امان اسلام غلی تا ته زنګ وهمه لږ وخت راکړئ ملګرو چې هر چا نوبت راځي کوشش وکړئ په لنډو ټکو باندې همداسې ښه ضربهیي خبرې وکړئ خدای په امان دې وکړئ په مخامخه چې ملګري ډېر انتظار دي نو هغه ته زنګ ور روان ده نه پوهېږم چې ولې نه جګوي بل ملګری به راواخلم واصفي صاحب به راواخلم وعلیکم السلام واصفي صاحب ستړي مه شئ مهرباني ټول مهمې راشئ اصلي خبرې ته کاري صاحب محترمه زه فکر کوم چې د ډیرو افغانانو دریځ به شاید ستاسو تر دریځ نه سخت وي خو ځینې خلکو ته غواړم ته زموږ مشر یو ګیره دیم سپین ږیری نن ما ډېر توند الفاظ استعمال کړي ځکه دي زه زخمي یم زه دردېدلی یم زه کړېدلی یم زه ځورېدلی یم په دې وخت کې به موږ نه تشریفاتي خبرې څوک نه غواړي د دې به ټول موږ ته بخشش کوي هیله کوم خدای تعالی مو پر ځواني باندې برکت که په وریښتانو باندې سړی نه سپین ږیری کېږي خو دا د وطن حالات دي زه هم تاسې کوندې په 2 کاله کې دننه مې دغه حالت ته راورسېدلم ستاسو خبرې د زموږ د خولې خبرې دي زه فکر کوم چې شاید د ځینو دوستانو دریځ در تاسو نه ډېر سخت وي لکه زما خپله شخصي خو متاسفانه زه کوال سړی نه یم داسې خبرې نه شم کولی په تعصب سره یوه خبره که تاسو دا دونه ډېره زما فکر د اعصابو د خرابولو خبره هم نه ده که موږ بېرته ولاړ شو خپل ځان ته د یو بل چا ته مثلا هغه چا دا چا سره تماس لکه ستا سره هغه ملګري دي چې سخت دریځه د دوی سخت مخالف دي که ته فرض کې د یو عام وګړي یو عام افغان یو آی ډي راواخې په دا فیسبوکو یا ټویټرانو کې وګورې نو په دې پسې چې دا خبرې سوي دي یعنې دوی په وړو کې هغه مالګه هم نه ده د دوی سره به خوندتوب خلک به وي خو په اصطلاح دا نور هېڅ ځای په وطن کې نه لري یو بل دغه شی ما خپله د ملازیف هغه کتاب هغه ځای ویلی دی په وار وار او خورا مې خوند پر اخیستی دی وایي زه چې کله سفیر وم دوی د سفارت څخه چې دا راوستلم یو عادي اولدار یې راستولی کله چې تاڼې ته بوتلم نو اول د واره هغه اولدار څخه لیرې سو عادي پولیس یې راغی بیا د بیا ما پرتوګاش یې راخلاص کړي هلته بل څوک ناست دا د کوم د اس آی نفر ناست ول ما ورته وویل څوک پښتون یا مسلمان یې ول هغو راته ویلې چې موږ ته د وطن ګټې مهمې دي نو اوس هم موږ افغانانو ته د خپل وطن ګټې مهمې دي او دغه ځای ما څو واره ویلی دي خوند مې پر اخیستی دی نو دغه دی چې دی د دوی پر مغزو باندې حاکمان دي ناست دي پاکستانیان او دا چې تاسو ته وایاست چې دی محمود قریشي ورته ولاړ دی دی ورځي سر ورته ټیټ ټیټ کوي هر یو نو دا خو یو واضح خبره ده ته د محمود قریشي سویت وګوره او د دې سویت وګوره دی ولاکه په مریانو په حساب نو د هغه حق دی چې هغه دغسې ورته ودرېږي او دوی چا څه ذلیلتوب یا په اصطلاح چمچهګري یا غوړمالي یا عطرونه یا شی ورکړي دا هېڅ ځای نه نیسي د چاته د چا سویه معلومه وي بیا هغه چاته پاکستان خو بیا بیخي د دوی سویه معلومه ده نو زه زړه تنګ نه کوي سره اوسئ ویډیو شیر کړئ د وطن سره د مینې په خاطر واته چې موږ د وطن د درد خبرې کوو بل چېرته به نه ځئ د فیسبوک بلې پاڼې بل صفحې ته به نه ځئ همدلته به موږ سره اوسئ د نه وروسته اوس نور ځوانان راځي دا ټول به خبرې کېدې ته به غوږ شئ تاسو په دې پوه شئ چې د طالب د هیبتي ځناور د پنجاب د ګوډاګي د غلام نه زمونږ افغانان څومره کرکه او نفرت لري په دو باندې لعنت وایي ډېره مننه پر ژوند باندې برکت که مننه خیر یوسي ملګرو هیواد مرسته کاته بیا هم ځان در روان ده زه به که یو څه ته ولې ځواب نه ورکوي نو سلامونه احترامات کاري صاحب محترمه تا ته د خپرونې ټولو لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم منندو یم کاري صاحب محترمه چې موږ ته د وخت راکړل البته ډېر مودې وروسته تاسې هم لایف راغلی او دې ته اړتیا هم وه لازمه وه چې تاسې لایف راشئ دا ستاسې ټولې هغه خبرې وې چې ټول افغانستان لپاره عبادت کې او الله جل جلاله په دربار کې ټول زه درته په الله جل جلاله قسم کوم چې په عبادت کې حسابېږي نن دغه ستا خبرې
چې ستا خبرې په کم افغان په کم مسلمان په کم افغان باندې تاثیر نه کوي، نو دا دې په دې پوه شي چې د هغه په بدن کې د افغان مسلمان او د باایمانه شخصیت وینه نه چلیږي. موږ وژل کېږو په افغانستان کې، زما او ستا وینه تویږي، ما او تا ژړول کېږو، زما او ستا د وینې سره خویندو میندو سره لوبې کېږي، حتی سرکونو په سر پوی ژلې پراته یو، زما او ستا تورسرې بې ستره کېږي، بې آبه کېږي، بې عزته کېږي. مګر همدا حیبتي ځناوران، دا د اسلام قرآن او د حدیث دښمنان، دا د بشریت او د اسلام دښمنان، زی زما او ستا تورمخي تورمخي ته پوی شولې عطر او ډالۍ او داسې نور شیان ورکوي. اے مجاهده، اے ټوپک سالاره، اے جنگ سالاره، اے د افغانستان او د اسلام او د قرآن او د ملت دښمنه، تا چې 45 کاله مخکې زما توبونه، زما ټانګونه، زما جایداد، زما مسجدونه، مدرسې، مکتبونه دې د خاورو سره ړنګ کړل، نن هغه ټوپک سالار جنگ سالار زی وروره د چا په خوله چې زما وطن وران کړ، د چا په خوله چې زما خویندې میندې کونډې کړې، هماغې سره ځي غیږ په غیږ. پرېږده د افغان وینه دې بهیږي، پرېږده د مسلمان وینه دې بهیږي، پرېږده چې زما او ستا خویندې میندې د په سرکو په سر کیني، نن دې خیرات ټولوي. ولې دونه ملت د افغانستان په غم کې نه ده؟ ملت دې ویښ شي. موږ او تاسې د 15,000 کالو تاریخ خبرې کوو، خو مګر هم 500 یا 300 200 ټوپک سالار جنگ سالاران وروره ټول افغانستان 15 میلیونه خلک د بدبختۍ سره مخ کړي دي. الله تعالی دې دې بچیان پوه شولې در په در خاورې په سر کې، نن چې زما او ستا اولادونه خویندې میندې په وطن کې در په در دي، په آرامه مسجد ته، مدرسې ته، مکتب ته نشي تللی. موږ ټول تاسې په اروپا او په امریکا او په کاناډا او په یو کفري هیوادو کې پوه شولې، ما او تا د اسلام قرآن حدیث او د مکتب او د مدرسې نه او د قرآن مجید او د لمونځ نه منې کوي. دا جنگ سالاران ټوپک سالاران دې وروره په اسلامي ملک په افغانستان کې د کفر خبرې کوي. ټول لعنت دی په تاسې غوندې پوه شولې جنگ سالارانو باندې، ټوپک سالارانو باندې. قاري صاحب محترمه، دا ستا مکلفیت ایمانی وجدانی دنده ده چې ته راغلی نن لایف راغلی. فخر په تا کوم، فخر په هغه ځوانانو کوم چې تا سره همغږي دي، فخر په تا هغه چا کوم چې مثلا ستا دغه خپرونه یې شیر کړې، تا سره همغږي دي، تا سره حمایت کوي، تا ته ولاړ دي، تا حمایه کوي. زما او ستا خبرې تر افغانانو تر غوږو پورې رسوي. 15 کاله مخکې چا دونه جرأت کولی شو چې دغه ټوپک سالار جنگ سالار په مقابل کې د وروره غږ پورته کړي؟ نن الحمدلله زما او ستا او د ستاسې له برکته، تاسې غوندې مشرانو له برکته نن 4,000 کسانو ذهنونه، فکر او مفکوره روښانه شوي. نن ټوپک سالار جنگ سالار هر هغه کړنه شومه کړنه پوه شولې، موږ او تاسې ملت افغانانو ته وړاندې کوو چې دغه جنگ سالار ټوپک سالار هیڅ وخت افغانستان ته په خیر نه ده. د دې بچیان شناختی کارتونه، اولادونه، هر څه په نورو هیوادو کې دي، یوازې زما او ستا خویندې میندې افغانان په وطن کې درد دي. افغانانو ورونو ویښ شئ، ودرېږئ د کاري صاحب او د داسې نورو ځوانانو سره چې افغانستان په خاطر لګیا دي، ملت په خاطر لګیا دي. دلته ډېر ځوانان الحمدلله ښه کاروبارونه لري، یوازې د افغانستان او د ولس او د هغه خویندو میندو درد و غم ورسره ده چې په افغانستان خیرات ټولوي. د کوم ټوپک سالار جنگ سالار او د بې وجدانه بې حیثیته طالب پلوه ترهرګره ټوپک سالاره مجاهد لورکۍ خورکۍ مورکۍ په سرک ناسته ده. زما او ستا او د هغه خلکو خویندې میندې په سرک ناستې دي چې اولادونه یې د وطن په دفاع کې په شهادت رسېدلي دي. ملته ویښ شه، ملته دغه د نظام ملاتړ وکړه، ملته د دغه چا ملاتړ وکړه چې زما او ستا افغانیت او اسلامیت مني. دا ټوپک سالاران جنگ سالاران اسلام قرآن حدیث او د بشریت په نامه ما او تا غولي. افغانانو مسلمانانو ورونو زما په اروپا امریکا د نړۍ په 215 مملکتونو کې اسلام ته خطر نشته، اسلامي قرآن مسجد هر څه شته. یوازې دا د اسلام په نامه زما او ستا په وطن کې جنگ شروع ده. یوازې ما او تا ته کافر ویل کېږي، یوازې زما او ستا پښتنه خورکۍ مورکۍ وژل کېږي. نشته داسې څوک چې د دې ټوپک سالارانو جنگ سالارانو مخه ونیسي. جنگ سالار ټوپک سالار او هغه ترهګر مجاهد
جنگ پلوه خلک ټول هماغه یو شوي ما او تا ته افغان ملت باید ویښ شي. زه ویښ شم کاري صاحب، ته ویښ شي، نور ځوانان ویښ شي، زما او ستا خویندې میندې باید په افغانستان کې ویښې شي، زما او ستا ځوان نسل مفکوره مند شي، باید زما او ستا ځوان نسل ته باید تاسې ټول موږ په شریکه یو څه ورسوو. نن وروره پوه شولې په پاکستان کې د وروره ایران منډوي ده، پاکستان کې د پرتګونه ویستل کېږي، پاکستان کې د قرآن سوځول کېږي، پاکستان کې د پوه شولې عالم وژل کېږي، پاکستان کې د زما او ستا خورکۍ مورکۍ ته توهین کېږي، بیا د اسلام قرآن حدیث خبره پوه شولې زما په وطن افغانستان کې کوي. الحمدلله په اروپا کې ناست یم، بچی مې، اولاد مې، خور مې، میرمنه مې، قوم مې، قبیل مې، افغان مې قرآن او اسلام په ښه ښکاره ښه په جګه اواز په هر نوع پوه شولې اسلامي هغه کړنې کولی شي چې څه مسلمان ته لازمه ده. اسلام او د قرآن خبرې د طالب نه کوي، طالب د وروره پوه شولې 200-300 کاله مخکې زما نیکه، زما پلار، زما قوم، زما افغان جیک شو، مسلمان کو، نن د وروره د اسلام خبرې کې پاکستان ته د زی وای چې د افغانستان نظام اسلامي نه ده، تم حالت دی پتا باندې په کو نه درته بیا د وی ما ویډانګو نو منډل بے عزت کړي، بیا به کړي، ځانځلي پوه شولې درته په لاس واچو د سپیرون د ما په سارا کې کاش کړي، اماغه بی ناموس، اماغه بی وجدان ته نن غیګه ورکه تاکي غیرت شته، تاکي پات شته. بیا د وی ډیر معافي کاری سه محترمه، زړه د درد نه دا خبرې کوو، تا ته معلومه، ما ته معلومه ده چې ته څنګه ژوند لري، زه څنګه ژوند لرم. یوازې د افغانستان په خاطر، د ملت په خاطر، د افغان بچو، میرمنو، خویندو، میندو په خاطر چې د اسلام، د قرآن او د حدیث په نامه وژل کېږي، په دې خاطر دردیږو. بې ادبي د ډېر معافي، وایي بې غیرته سړي په کونه چې نیالګی شین شي، ډېر د بې ادبي معافي مشره، ډېر د بې ادبي معافي. وایي خوشحاله وي چې سوري ته خو به یې کېنم، اوس په دا طالب پلوه، ټوپک سالار، جنګ سالار، تخریبکار، د اسلام، د قرآن، د بشریت، د انسانیت دښمنانو همدغه لړۍ افغاني تطبیق کړي، همدغسې دیو سره هم کېږي. څونه چې ډانګې په دا بې ادبي د معافي په دا ورکې منډل کېږي، هماغونه دیو خوشحاله دي مردارستان ته، پاکستان ته، اسلامي نړۍ تر ټولو مسلمان هیواد افغانستان ده. ته څنګه زما په هیواد کې د اسلام او د قرآن په نامه نه ګټه اخلي؟ ته څوک چې ما ته اسلام ښایي؟ ته څوک چې ما ته قرآن ښایي؟ ته څوک؟ الله جل جلاله رب العالمین ده، رب المسلمین ده، ټول مخلوقات کائنات پیدا کړي دي. ته د زما خدای نشي کېدلی، زما اولاد له تا نه زیات په قرآن پوهېږي، زما بچي له تا نه زیات په اسلامي روحیه سنبال دي. ستا بچي په پاکستان او په افغانستان کې خو نشته، والله که په قطر کې دونه پوه شولې په اسلام او په قرآن پوه شي چې زما بچي په اروپا او په امریکا او په عیسویانو او په کفري مملکتو کې پوهېږي. ته لعنت دي په تا باندې، ته لعنت دي ستا په دا اولاد باندې، ته لعنت دي ستا په هغه لورکۍ باندې چې خپله دې په کاناډا او په امریکا او په قطر او په دوبۍ کې په پانټون کې دې کېنولې ده. زما خورکۍ مورکۍ چې په افغانستان کې په حجاب کې روانه وي، درس چې بم پې والوځې، بې ستره بې حجابه یې کې په سړک په سر یې وینه پرته وي، برقه پرته وي. دردیږو کاري صاحب محترمه، والله بالله په صمد الله دغه بدبختیونه چې د افغان ملت، د افغانستان ولس، دغه وګړي د دې ستونزو مشکلاتو نه ما او تا ټول قومونه یو ځای نه شو. زما او ستا دښمن ټولو یو ده، که د تاجک ده، که د ازبک ده، که د ایماک ده، که د قزلباش ده، که د نورستاني ده، که د پښتون ده، دا مطرح نه ده موږ ته. زموږ دښمن په ټولو مشترکه هغه څوک ده چې داخل کې وي یا په خارج کې وي. نن دې ترهګرو ټوپک سالارانو ثابته کړه افغان ملت ته چې دیو د افغانستان په ګټه نه دي او نه افغانستان په خاطر لګیا دي. ومن الله توفیق. زما دغونه وینا وکاري صاحب محترم، الله دې سرلوړی لره هېواد هر افغان په زړه خبرې کوي، ستا ایمان ته، غیرت ته، ستا افغانیت ته، ستا د هغه څومره خبرې چې تا وکړې، که رښتیا ووایو، حقیقت ووایو، زمونږ په کوڅو کې، زمونږ په کلي کور کې بې غیرته خلک دي چې همدې حیبتي ځناورانو ته په جوماتونو کې ځایونه ورکړي، همدې حیبتي ځناورانو ته په کورونو کې ځایونه ورکړي، د حیبتي ځناورانو تباهي او بربادي ته دا بې سواده خلک جهاد وایي. ای افغانانو خیر ده، لږ سوچ وکئ، زمونږ خبره که غلطه وي ځان سره سوچ وکئ. آیا تاسو پاکستان دشمن ګڼئ که نه ګڼئ؟ که چیرته یې ګڼئ، د حیبتي ځناورانو لخوا په ټیټ سر باندې وتلل او دو ته عطر ورکول او تحفې ورکول او هغه په کبر او په غرور ته درېدل، دا څه معنا ورکوي؟
زه هیبتي ځناورانو ته بیا هم پیغور ورکوم چې تاسو ملا عبدالسلام ضعیف وګټئ، تاسو همدا ملا تړتړا خان برادر چې 10 کاله دو په زندان کې پروت دا وګټئ، تاسو ملا عمر وګټئ چې ملا عمر چیرته مړ شو، چیرته دفن شو، چا مړ که. ملا رباني یو ښه سیاستوال و. ملا رباني ملا رباني ته د سرطان چا ورته پیشکاري وکړو د سرطان په نامه باندې واخیست، هغه یې وواژه. دا دې پاکستان وکړه په $4,000 باندې تاسو خرڅولی. نن تاسو ته کومې وحی وشوله چې تاسو ورځئ او هغه نه د وفادارۍ ته متوقع کوئ؟ نن تاسو د خپلو افغانانو ته په کومه سترګه باندې تاسو ګورئ؟ نن تاسو خپل افغانانو ته په کومه سترګه ګورئ چې تاسو د افغانانو دشمن ته ورځئ؟ تاسو خو یو پیر جلال آباد کې د پاکستان د قونسلګرۍ مخې ته د دو هغه ډیکټاټوري وګورئ په دې خلکو چې زمونږ افغانان یې څومره ذلیله کړي دي. زمونږ روغتونونه یې وسوځول، زمونږ روغتونونه یې له بیخه ورانو ویجاړ کړل چې زمونږ د دو روغتونو ته احتیاج و محتاج اوسو. زمونږ مکتبونه ځکه ورانوي، ویجاړوي او سوځوي چې افغانان با تعلیم او باسواده لویان نشي. افغانان ټول عمر دوی ته خوار و زار او دوی ته احتیاج و محتاج وي. نن ته بیا هم دوی ته ورځې. زه توف لعنت وایم په هیبتي ځناورانو په دې غلامۍ باندې. تاسو نن دومره ذلیل شئ چې د اسلام په نامه باندې بیرغ پورته کوئ، خو په حقیقت کې مشرکین او کافران یاستئ. په حقیقت کې د همدې کافرانو غلامان یاست. د روس غلامي تاسو کوئ، د ایران غلامي تاسو کوئ، د امریکا غلامي تاسو کوئ، د چین غلامي تاسو کوئ، د انګلیس د بچي د انګلیس د حرامي بچي د پاکستان غلامي او نوکري تاسو کوئ. تاسو په دې هم لا خوشحاله یاست بې غیرت او ذلیلو. ملا تړتړا خان ملا برادر چې نن ملا هغه سره هغه کېده نو داسې و لکه په کور کې دی چې زوی ډېر درته درنه خفه وي او محور وي او داسې په څنګ کې راشي او داسې تېرېږي، داسې تېنه تېر شو. ډېر شرمنده او خجالت نو چېرته وتلی وه ده اوسه همالته به خطر کې ناست وې. ته راشه کابل کې ارګ ته راشه چې په ارګ کې دې من قدر وکړو، ته راشه ارګ ته چې په ارګ کې دې وروره عزت وکړو، ته راشه ارګ ته چې په ارګ کې ولسمشر غني تا ته وروره د کابل تر خیره پورې ته راووځي، مخې ته د استقبال دې وکړي. ته راشه چې په دشت بیابان کې د سره کینو. کله به تاسو کې عقل راځي؟ کله به تاسو کې پوهه راځي؟ کله به تاسو بچي د خپل د خلکو د هغه نه انحصار نه خلاصوئ؟ کله به د غلامۍ دا د بې غیرتۍ دا زنځیر د خپل غاړې نه لرې کوئ؟ د امریکایانو سره مذاکره کوي، د امریکایانو سره ناستې کوي، د امریکایانو سره مجلس کوي، د امریکایانو سره په 5 سټار هوټلو کې شپې تېروي. او زما د ملي اردو د هغه ملي اردو چې د ده وینه د حمزه وینه ده، د هغه ملي السلام علیکم قاری صاحب، د هغه ملي اردو چې طیبه او پاکه وینه لري د هغه په مقابل کې به تاسو جنګ کوئ، خپل جنګ ته د خپل جهالت ته به جهاد وایي. ډېر بې سوادان یاست. ملامته زمونږ افغانان دي چې تاسو ته یې سکوت کړی. ملامته زمونږ افغانان دي چې ښه اوري ته په جومات کې ګرځئ او دی تا نه حلالوي. مرامت زمونږ د کلي هغه افغان ته چې جومات په صف کې تا ګوري چې ته شیطان راغلی د مسلمانانو مؤمنانو او دو تا ته سکوت کوي او په تا سترګې پټوي او ملي امنیت ته خبر نه ورکوي، نو دا افغانان هم ملامته دي او هم بې غیرته دي چې څوک دا کار کوي. السلام علیکم. مننه قاری صاحب. قاری صاحب اول دیر کې بیخي غیرت نشته، بل دغه افغان ولس ولې غلی دی په مقابل کې؟ یو کس چې د یو سوړي نه مار وخوري بیا هغه سوړي ته لاس نه وړي. دا افغانان د دویم ځل دی چې هماغې سوړي ته لاس وروړی دی او مار یې ترې خوري. دغه نن 15 کاله مخکې همدغه مجاهدین تللي په همدغه اسلام آباد کې ناست وو سرټیټي د جهاد په نوم باندې. نن طالبان تللي دي دغه ځینې فیصلې کوي. زه حیران دغه افغان ولس ته یم چې دغه افغان ولس به کله د دې په مقابل کې قیام کوي. او بل قصد دې چې وي جهاد د دې اصلي جهاد دغه دی. قاری صاحب زه درته وښیم چې په جوماتو کې دې څه کوي؟ دې په جوماتو کې قاری صاحب معاملې کوي. په جوماتو کې دې د جهاد د نوم نه قاری صاحب مختلفه استفادې کوي. دې هم دین خرڅ کو، اسلام خرڅ کو، مسلمانان یې ووژل. هغه ډېر چې کمونستان یادوي، کمونستانو خو فقط افغانان ووژل، لاړو ورک شول. تاسو هم دین خرڅ کړلو، هم افغانان خرڅ کړل، هم فرهنګ خرڅ کړلو، هم زمونږ دود عنعنات هر څه تاسو موږ ته تباه وبا کړه. دا خلک په کومه عقیده باندې روان دي قاری صاحب؟ دغه افغان ولس زه حیران یم که چېرته په حقیقت کې مسلمانان یاستئ او افغانان یاستئ او ځان ته پښتانه وایئ، د دغه خلکو په مقابل کې راپاڅېږئ. ډېر نه 1 میلیون نفوس چې یو ځل ته ډېر په مقابل کې قیام وکړو، دا خلک خپله ورکېږي قاری صاحب. 1 میلیون ډېر نه 1 میلیون نفوس یې
په مقابل کې راځي چې دا خلک خپل ورکیږي ځکه په ننګرهار کې اوس دغه شي شکر الحمدلله یو اندازه ورک دي چې همدغسې په هره ولسوالۍ کې په مقابل کې چې د نظام سره دولت سره خپل ولس ودرېږي او د په مقابل کې دغه وکړي دا خلک قاري صاحب ورکیږي نو همدغه وخت قاري صاحب چې موږ لاس په کار شو افغان ولس لاس په کار باندې شي او د دې په مقابل کې قاري صاحب قیام وکړي مونږ سره نو کومنټ وکړي زه به یې راواخلم نو قاري صاحب تاسو چې کومې خبرې وکړې ستاسو خبرې زموږ د زړه خبرې دي واقعیت خبرې چې ډېر خوند یې وکړو او بهترینه سکنجه ده قاري صاحب ماته خو سخت خوند راکړو ډېره مننه ژوند قربان اوسم ډېره سلام علیکم قاري صاحب مننه آباد بسم الله ورور تاسو ته د زر خپل د زړه خبرې وکړي نو بس بیا به له خیر یو څو دقیقې نور هم وغږېږو ویډیو د سره ټول مې وینه اوري مهرباني وکړئ سلامونه وړاندې کوم قاري صاحب محترم تاسو ته او ستاسې د لایف ملګرو ته چې فلحال ستاسو لایف کتل کېږي ګوري ټولو خبرې دوستانو وکړلې هیوادمل صاحب بیا په ډېره ښکاره ډول په ښکاره الفاظو باندې هر څه واضح یاد کړله خو زه دومره وایم چونکې میلمه باید په خپل اندازې باندې یو ځای کې خپل د اندازې سره خپې وغږوي زه یو ځای کې میلمه یم هغه څه چې وخت مړه نیسمه دومره ویلی شمه دومره باید ووایم چې تاسو یې وکتله چې دا غلامان د چا لاسپوڅي وه چا روزلي وه جنرال فیض حمید تاسو لومړی وپېژنئ په لاندو ټکو موږ نن قصې نه کوو په لاندو ټکو سره صحیح خبره ده زه د افغانانو څخه زه د ځوانانو څخه دغه هیله لرم چې تاسو لومړی جنرال حمید فیض وپېژنئ چې دا څوک دی د چا جنرال و او څوک یې روزله څوک یې تربیه کوله نن ټول افغانانو ته واضحه معلومه شوه چې اوس هم افغانان د دې خلکو په مقابل نه راجګېږي او د دې خلکو په مقابل باندې اواز نه پورته کوي دوی به د خپلو مړو سره د خپلو ځوانانو هغه ځوانانو د وینو سره دوی جفا کوي کوم ځوانان چې په افغانستان کې د افغانستان په ټوله جغرافیه کې د سر قرباني ورکړې ده په بدل کې زموږ ستاسو امنیتي سرتیرو هغوی د وطن لپاره رقم قربانۍ ورکړلې او اوس چې هم دغه ولس د دې په مقابل باندې نه راجګېږي نو دا ولس به ویده وي او خوبه وړی ولس به وي او هیڅکله به دوی خپل هغه اهدافونو ته ونه رسېږي کوم چې موږ تاسو غواړو نور مننه درنه کوم ښه وخت ولرئ آباد اوسئ سوکاله اوسئ صرف برخه در سره واخیستله چې موږ ټول سره له یو ځای یو او دغه کړنې به هغه څه چې زموږ د ولس لپاره په ګټه کې وي هغه ملګرتیا ده او حمایت ټول کرکه لرو یعنی مطلب دا چې دښمن نه ټول کرکه لرو ډېره مننه بارکزی صاحب زمونږ سیار هلمند رو خبرې ډېرې مهمې دي هغه هم په هیواد باندې معین غیرتي افغان ده او همیشه پروګرامونه یې په وطن دوستۍ باندې ولاړ دي نو ملګرو هر څوک چې را اخلم کوشش وکړي چې وروره زمونږ پروګرام جذباتي پروګرام ده وروره او بس د هیبتي ځناورانو خلاف خپل کرکه او انزجار هغه ښکاره وکړي په قصو نه د دې شیانو نه موږ تېرېږو موږ ته په دې پروګرام کې جذباتي کسان پکار دي چې ولس ته دا انګېزه ورکړي چې ولس راپورته کړي ولس کې د اصل غیرت ولس ته وکړي چې غیرت دې ته وایي چې په خپل کوڅه کې د هیبتي ځناور لیده ملي اردو ته خبر ورکوه غیرت دې ته وایي چې په جومات کې د هیبتي ځناور لیده ملي امنیت ته خبر ورکوه غیرت دې ته وایي چې د هیبتي ځناورانو د تباهۍ او بربادۍ مخه ونیسه غیرت دې ته وایي غیرت ایمان وجدان دې ته وایي چې هیبتي ځناورانو ته په ډوډۍ کې زهر ورکوي هیبتي ځناورانو ته نیشې ورکوي چې نیشه سي اردو پرې را خبر کړه دې ته غیرت وطن دوستی وایي بسم الله بیادر به شما نشان نامې ته سیار هلمند رو ته انتظار یم دغه یو ورور ما ته وخت راکړه وخت به ورکړم ورته زنګ ورځي چې کله کله چې پلانه او پښتانه او دې ته سلامونه دي وړاندې السلام علیکم السلام علیکم او ورته زنګ السلام علیکم قاری صاحب وعلیکم السلام څه ویل لري قاری صاحب زه هم صرف یو لاندې یو دوه دقیقې وینا لرم
صرف دومره وایم چې قاري صاحب که آیا دوی واقعیت هم د اسلام دپاره جنګېږي او د خپل هغه د ننګ و ناموس لپاره جنګېږي نو دوی به زمونږ دښمن ملک پاکستان ته چې ښکاره خبره چې پاکستان دا بار بار ده چې په بلاک لیست کې شاملېږي یعنې ټوله نړیواله ټولنه یعنې اروپایان هم پاکستان پیژني چې دغسې یو تروریست هېواد دی او دوی ځي بیا هم د هغې سره سوله کوي ښکاره دا ده چې زمونږ دښمن دی او بل زه وایم چې زلمی خلیلزاد چې دا ځي قاري صاحب د افغانستان له خوا نه تللی نو د یو نماینده په حیث د طالبان سره د روغې جوړې خبرې کوي قاري صاحب همدغه زلمی خلیلزاد ډاکټر نجیب الله هم شهید که او انشاءالله چې دا ځل هم د دې همدغسې پلان دی چې دا به د اشرف غني لپاره هم یو کار ګوري ځکه چې هم د دې خلیلزاد د لاسه ډاکټر نجیب الله هم شهید شو که چاته یادېږي قاري صاحب نو زه وایم چې دا ځناور دي دا والله که بیخي مسلمانان دا کافران دي بیخي د دوی جهاد صحیح نه دی دوی که مسلمانان نه دي دوی کفار دي ځکه چې د کفارو سره څرنګه سوله کوي قاري صاحب کفارو سره په اسلام کې سوله کول شته نشته د کفارو سره په اسلام کې سوله کول نشته نو ته خپل مسلمانان پرېږده د کفارو سره سوله کوي ډېره مننه ډېره مننه قاري صاحب ډېره مننه خش په خدای په امان یو دقیقه ورو سلامونه نیکي وعلیکم سلام وروره مهرباني وکړه بس ډایرکټ به زه د خپل پیغام ورکړم د خپل د افغانستان غیرتي ولستان زما خوږورونو قدرمندو عزیزمندو واورئ چې اوس هم تاسو نه منئ دغه د پاکستان دغه نن نه تر دغه 1300 د 40 کال نه موږ وژني موږ کړئ موږ جړئ نو دا اوس تاسو واورئ ملا برادر په 10 کاله دغه مرتد ادارې باندې کړی او بیا هم او زمونږ د افغانستان ولس باید په دې باندې سر خلاص شي او په دې باندې باید پوه شي چې طالب چې دی دا طالب نشته دی اسلام په نوم باندې تجارت روان کړی دا د پاکستان غلامان دي دا چې چا په جومات کې قتل په کور کې قتل په سارا کې قتل په هر ځای کې قتل باید اردوی ملي ته د افغانستان نظام خبر کړي او دا سرتیري ختم کړي د دوی سرونه د پرې کولو دي دوی یو هم ژوندی باید پاتې نشي په دې خاوره باندې کامیاب شان نه ښیي مهرباني وبخښئ وروره خبرې مې درته طاقت کړې مهرباني غږ دې اوري ټول قاري صاحب وایم چې باید دا ډېر ښایسته موضوع راوړي او ښایسته پیغام دې ورکړو د افغانستان بچی باید په دې پوه شي چې طالب سپګن چې په افغانستان په هر ولایت کې په هر کور کې که په جومات کې یاره چې په مونځ هم ولاړې په سر سر یې وولئ مغز یې ورته پات کولې دا وطن فروشان دي دا د وطن خاینان دي زمونږ ته چې وطن جوړوي د وطن آینده جوړوي الله به یې جوړوي دویم دغه محمد اشرف غني زمونږ بابای قوم به یې جوړوي او ورسره چې دا کم نظام او کم حدود چې ده زمونږ دا موږ ته الله پاک یو داسې د 40 کال نه پس داسې نظام موږ ته راوستی په دې باندې باید موږ تاسو فخر وکړو ډېره مننه ښه وخت ډېره مننه خدای په امان ډېره مننه دغسې دغه ورور غوندې ډایرکټ راشئ ملګرو دغه بل ملګري ته زنګ ور روان ده نوم یې چې شی و د بابا عکس یې لګولی ده زنګ ور روان ده څو خبرې کول غواړي راسئ اصلي خبرو ته تشریفاتي خبرو نه تېرېږو راشئ خبرې وکړه د ملګري ته زنګ ور روان ده نجلۍ عبدالله خادمي ته زنګ وهو دا هم کله کله ښې السلام علیکم قاضي صاحب محترم خادمي صاحب راځه مهرباني اصلي خبرې ته که وخت ډېر کم دی خو زه به درته په لنډ تفصیلي ډول باندې یوه خبره وکړم چې ما ته هغه د شیراني مولوي صاحب خبره رایاده شوله چې بله ورځ عمران خان په هیومن رایټس کې دا کې مخ دا خبره وکړله چې موږ د مزدورانو یو چوک و تاسې پیسې راکولې خارجیانو ته یې ویلې او موږ دغه دهشتګر جوړول او موږ استعمالول د افغانستان بنیاد او تاریخ په دو باندې ختم کو قاري صاحب دا خبرې پټې نه دي دغه د ټولو خبرو شواهدات بله ورځ عمران خان غیبتي ځناورانو سره موږ جهاد اکبر شروع کړی دی پنجاب د بله ورځ بله ورځ چې عمران خان سر ټیټي محمود قریشي ته ولاړ سر ټیټي سرکوزانو خلاف موږ جهاد شروع کړی هغه بله ورځ محمود قریشي ته د عطر ورکول د قطر نه ورته عطرونه راوړي دي د قطر نه قاري صاحب
زما خبره هیله کوم چې د زمونږ د ټول عمر د 40 کالو خبره بل ورځ عمران خان په مخامخ په سپین ادرس باندې وکړله چې د افغانستان د دسیسو دپاره د افغانستان دپاره دهشتګر جوړول دا زمونږ وظیفه وه زمونږ کار و زمونږ کارګري ادارې وو د چا د دغه خارجیانو په لاس باندې چې تاسې موږ ته پیسې راکولې مخامخ دوی شهیدي ونه ویلي په کومو سترګو دا خلک بیا ورغله قاري صاحب نوره نو راغلو په دې کې چې دوستانو خبرې وکړلې مننه کوم خدای په امان بسم الله رب ازادي عسكر چې کله قدوس ته لاړ شي نو بیا حشمتي ځناوران بیا نو باندې شپې بیا سلام علیکم حسن بخیر هستین سر اصل گپ بیا موضوع را خبر شدی نمیفهم اصل موضوع اینمی است که تمام جوانان آگاه سرزمین ما کل دست به هم بده صدایشون از طریق صداهای مجازی بکشن ما حقیقت بیان میکنیم بله 4 میلیون انسان در داخل افغانستان در داخل جنگ های داخلی افغانستان کشته شده بیادر با خیالم با شما از من روردم یو څو دقیقې خبرې وکړي نو سید سلیمان رو ته به زنګ ووهو او صحیح په نامه یو غیبتي ځناوران لیکلي چې هغه ټول جهاد اکبر کولی شي ورور دې ته جهاد اکبر وایي چې نن په ټیټ سر باندې دې سرکوزي د قطر نه یې تحفې راوړي دي خپل بادار یعنې ستاسو حقیقي پلار محمود قریشي ته د دې خلاف چې دا اوس بن کوم غږ جي کړی او په زرهاو افغانان به زمونږ د سبا دې وخته پورې دا ویډیو ګوري دې ته وایي جهاد اکبر په کلي کوڅو کې چې وینو مرداریږئ به زمونږ په کلي کوڅو کې تاسو نه زمونږ کاڼي بوټي دا تاسو نه کرک او تاسو نه نفرت لري دې ته وایي جهاد اکبر دې ته غیرت لري چې هغه تاسو سره زرهاو افغانان یو ځای هغه څنګه هم خیرخان وکړه شیوا خان خیرخان څنګه راغله نظر ادم خان پښتون ساگر صافی ورو سرگر السلام علیکم ټول ملګرو ته سلامونه نه کېږي غواړم د خپل خبرې به وکم لنډو خبرو ته راځم ګوري قاری سي محترم کله خلک چرته سولې کوي نو دی خلک بیا افغانستان ته ول نه راځي دی زیوس پاکستان ته د امتیازات ورکوي د پاکستان چې کومې ګټې دي هغه ورکوي د افغانستان په اقلماني چې د افغانستان کې بیا هغه پنجابیان بې تپوسه راځي او زموږ په ارګ کې وګرځي او بې تپوسه په ترخه باندې ځي او راځي دی هغه امتیازات غواړي دی کې چېرته پاکستان دپاره امتیازات نه ورکول دی ورغلی وي افغانستان سره د خپله خبرې وکړي که نه یو افغان یې نه مني استقبال کوو زمونږ ولسمشر ګوره دوی ته محمود قریشي د خپل ځای نه نه کوریده داسې لاس ورکوو په ډېر کبر په غرور باندې لکه ټرمپ چې ولاړي او زمونږ ولسمشر به د دوی دپاره د ارګ نه بهر استقبال ته راوځي همدغسې د قاري صاحب عرض یې کوو سر کې نو ګورئ د افغانستان پښتون دې نه مني د افغانستان عرب دې نه مني د افغانستان تاجک ازبک هزاره دې نه مني
ته څوک یې ته د چا نمایندګي کې ته د افغانستان نمایندګي نشي کولی. ته خپله ناست په پاکستان کې د کوټې نه لاړ شي وایي موږ پاکستان راغوښتي اوس پاکستان ته ځو، د کوټې نه لاړ شي هلته ورته په اسلام آباد کې کښېني، اسلام آباد نه لاړ شي لاهور کې کښېني. تاسو د کوم ځای تللي؟ تاسو د افغانستان نه یوئ تللي، تاسو د کوم هېواد نه ځئ دغه افغانستان نمایندګي کوئ، ځکه تاسو د افغانستان نه یوئ، تاسو د افغانستان دښمنان یوئ، د خپل ځان ته پوښتنه نشئ کولی. ډېره مننه قاري صاحب، الله په امان. ډېره مننه ځوانان. حیبتي ځوانان دي، ځناوران دي، دا راشه دې ځوانانو ته ځواب ورکوي. راشه دا ادم پښتون ته السلام علیکم خوري. السلام علیکم قاری صاحب، سلامونه او نیکی هیلې درنښت تاسو ته او ستاسو د لایف ټولو ګرانو افغانانو ورونو خویندو ته. ډېرې مودې نه بعد تاسو لایف راغلي او موږ هم ډېرې مودې نه بعد په لایف کې برخه واخیسته. د هر څه نه مخکې ټولو د لوی افغانستان ورونو خویندو ته د کامیابه انتخاباتو مبارکي وایم. هغه انتخابات چې موږ ورته ډېرې هیلې لرلې، موږ ورته ډېرې آرزوګانې لرلې، او لکه ستاسو په شان داسې تکړه افغانان مبارزین او داسې نور ملګري چې هغه حیبتي ځناورانو او د دوی سپایانو چې ډېر کوشش یې وکړي چې دا انتخابات کامیاب چې ناکامه کړي او دا انتخابات ونه شي. نور الحمدلله د خدای په فضل سره دغه انتخابات په ډېرې بریا او په ډېر یو داسې جوش سره چې حتی په ځینو ولایتونو کې خلکو اتڼونه او جشنونه وکړه، انتخابات ترسره شو او زمونږ بابا کامیاب. راشه د حیبتي ځناورانو باره کې که څه ویل غواړې؟ حیبتي ځناوران ته به راشو. حیبتي ځناوران هغه پالیتان، هغه مردارې څېرې دي چې په کلونو کلونو دوی د پاکستان او د ISI په هغه څرخېدلي دي. او بله لویه خبره دا ده چې پاکستان دولت دوی ته په لویه سطحه باندې، په دولتي سطحه باندې حیبتي ځناورانو ته هرکلی وکړ او د دوی هغه لوړپوړي چارواکي دوی ته مخته ورغلل. هغه دا زموږ د افغان دولت لپاره او د افغان ملت لپاره یو ډېره دغه خبره دردونکې خبره ده. زه دا خپل ویده ملت ته وایم چې نور به دغه خلکو پسې راجګ شي، دغه خلکو ته په کورونو کې ځای مه ورکوئ. د خلکو ته لږ پیغور ورکړه چې ته خورې د په پښتنو کې د خور پیغور، د مور پیغور، د ښځې پیغور، دا د خلکو کې لږ غیرت پیدا کوي. زه خو دا وایم ای افغان ولسه، که په د افغان ولس کې غیرت وای راپورته شي د پاکستان سفارت وباسئ. که په افغان دولت کې غیرت وای راپورته شي د پاکستان د شیطان خانې د دو د سفارت د کابل نه وباسئ. دشمن سره تاسو څنګه اړیکې لرئ؟ 40 کاله کې د سړي زامن نشول. صحیح ده. او ټول دا خبره کوي چې د کله تورخم دروازه بنده شوې ده په افغانستان کوم تاثیر نه ده راغلی. نو بیا د دو د سفارت څه شي کوي په کابل کې؟ قونسلګري څه شي کوي په ننګرهار کې یا په قندهار کې؟ وی باسته یا په مزار کې مزار کې قونسلګري رسولې ده. دا دی وباسي. بالکل لکه څرنګه چې قاري صاحب محترم، لکه څرنګه چې د افغان ولس خپل انتخاباتو ته رسېدل د پردیو خولې وربندې کړي چې نه دا همداسې دي په دغو ایجنټانو سي، په دغو سفارت، دغه دلته د جاسوسانو سفارتونه چې دي د پاکستان دولت سفارتونه په ننګرهار کې ښه فعالیت کوي. د ننګرهار په پوهنتون کې په ښکاره دوی هلته لاسوهنې لري. په ننګرهار پوهنتون کې د څو کلونو رئیسه کیږي. په هرات کې شو، په مزار شریف کې شو، هلته محمد نور دی، عبدالله دی په ښکاره باندې سپورټ کوي. دغه ګلمرجان چې دا تېره ورځ د څو ورځې له مخکې د انتخابات نه مخکې د پاکستان د پوځ ویان سره چې د عکسونه راوتلي وو. زه دغه ولس ته وایم چې نور تاسو خیر ده که دولت که په هغه کې مو څه زور نه وي، عام ولس راجګ شي. دغه د سفارتخانو دغه شیطان خانان نن دې ځای نه وشړئ. دغه دښمن دوی په لوړ پوړ چارواکي باندې هغه ملا برادر چې د سپي په شان باندې تړلی و، زنځیرونه ور اچولي وو، نن د قریشي سره غیږ په غیږ ورسره ستړي مشي کوله او ډېر په ورین تن
او بالکل و د قطر نه ورته عطرونه راوړي ورته توفې راوړي وي. نو مننه خورې خیر اوسې ډېره مننه قاري صاحب نور ته ورخه ډېره مننه. خدای په امان. سایاره بل څوک برخه سره اخلي او نه رحمت الله سره کورو لیکلي دي ژوند خور ته لیکلي دي مننه. بسم الله رب در به شما بازم کامران نمیتا همایون خوستوال لور ته زنگ وهمه. به هر صورت ملګرو امام الدین اسحاق زیرو لیکلي په عمر مبارکت شه ډېره مننه ورونه الله مسلور را خیر اوسې. زما د نن شپې لایف ډېر توند البته د درد واقعا چې انتهایي درد د درد سره چې څوک وغږېږي طبعا زبر په هغه باندې ډېر زیات فشار راځي په اعصابو باندې. بس د وطن سره عشق ویني محبت ده موږ له څوک په دې باندې خفه کېږي هغه یې خپل کار ده باید خفه نه شي. حق ته حق باطل ته باطل وایو. چا چې زما د هېواد د تباهۍ او بربادۍ فتواګانې ورکړي دي د دې په مقابل کې موږ مبارزه کوو او دا مبارزه به انشاءالله تر څو ژوندي یو دا به ادامه لري. زه د ملګرو نه هم د هغه کوم اوس یو حماراتي راغی یو حماراتي خر راغی اماراتي ته د نوم ته وګورئ د املا ته وګورئ د خر اوس املا نه ده زده. دا خر به په افغانستان کې حکومت کوي. دا خر به اوس وروره د سره مذاکرات کېږي وروره دې خره سره به موږ سوله کوو. ته دې املا تاسو وګورئ تاسو دې املا وګورئ په ټیټ سر باندې د باداران په ټیټ سر باندې نن بادار ته ورغلی په ټیټ سر باندې بادار ته ورغلی عطرونه ورکړل. الله هم تباه او برباد کړ. ملګرو نن د حیبتي ځناورانو خلاف راغلم. هیله مند یم چې خفه شوي نه یې. روغتیا بریا عزت او خوشحالي مو غواړم. یو سرلوړي متفق او متحد افغانستان په هیله او د ولسمشر امیر المؤمنین ډاکټر صاحب اشرف غني د بریا په هیله انشاءالله راتلونکي 15 کلونو کې به ډاکټر صاحب غني داسې څه وکړي چې هر افغان به ورباندې فخر او افتخار کوي. زموږ کاڼي ونې بوټي ورباندې افتخار کوي. او لویه بخښونکي الله مسپارم غفار خیر خاورو بخشش کوه چې ستا کامرې اپشن نشته تر اوسه پورې که اوس مې ته زنګ وهه نو بخشش به کوئ که کوم ملګرو ته مې زنګ نه وي وهلی. الله دې تاسې سرلوړي لري او خدای دې په افغانستان کې سوله راوړي چې په خپل افغانستان کې ټول مسافر سره یو ځای شو. والسلام علیکم.